دوستان عزیز، برنامه های تلویزیون پیام افغان را از همین حال از طریق فریکونسی جدید هارت برد 13، فریکونسی 11179 هوریزانتال 3/4 با سمبول ریت 27500 می توانید تماشا بفرمایید. گران دوستانو سلامونه و احترامونه خراغ لاست سپین و خبرو پروگرام تا دوستان عزیز عرض سلام و احترام خدمت فرد فرد. بسم الله الرحمن الرحیم، شما را دعوت میداریم به برنامه امروز سخن اوریان از طریق شبکه جهانی تلویزیون پیام افغان. بلندگوی مردم افغانستان، دفاعی حق مردم افغانستان از این طریق انشاءالله پخش میشه. طور معمول بالای وضع افغانستان به طور افاقی انشاءالله تحلیل و خواهد داشتیم و تفسیر وقایع افغانستان آنچه است دست نخورده و با سود منافع ملی افغانستان صحبت خواهد شد. اخبار امروز جالب بود دوستان عزیز، طوری که آگاه هستین دو روز پای هم در جده و ریاض در عربستان سعودی با میزبانی حکومت عربستان سعودی و پادشاهان دست نشانده ایالات متحده امریکا که البته پیهم در طول سالها زیر سلطه غرب به سر میبرند و سرگیت ایالات متحده امریکا و ناتو شمرده میشند، پادشاهان عربستان سعودی در دو روزی که نشست های علمای دین اسلام از 53 کشور جهان اسلامی جهان جمع شده بودند تحت سازمان همکاری های کشورهای اسلامی البته به پایان رسید و ملک سلمان پادشاه عربستان سعودی آرزوهای نیک داشت و نوید خوشبینی که البته در افغانستان با جنگ ها و خونریزی ها نکته پایان گذاشته شد و صلح اعاده گرده و دیگه علمایی که اونجا جمع شده بودن اونا هم فتواهای ضد جنگ صادر کردن در افغانستان و به صلح گرایش دینی دانستن. اعلامی اول طالبا البته در برابر فیصله ملک سلمان پادشاه عربستان سعودی و نشست دو روزه توسط سازمان همکاری های کشورهای اسلامی البته به کلی اینا رد کردن و گفتن در این نشست ها یک عالم جهاد دعوت نشده بود، موجود نبود، بنان او را ملغا و رد کردن طالبان. و شما میدانین که معمولا وقتی با انتقاد بالای طالبان هست اول در نخست پاکستان حامی طالبان شمرده میشن و همچنان عربستان سعودی به درجه دومی و وقتی امارت اسلامی طالبان آغاز گردید و اینا روی کار آمدن در نخست دو کشور پاکستان و عربستان سعودی امارت اسلامی طالبان به رسمیت شناخته بودند و بیشتر صحبت بری است که عربستان سعودی میتونه طالبان راضی بسازن که با میز مذاکرات کشانیده شوند، مگر این بار در امین نشسته که فتوا تحت سرپرستی و میزبانی پادشاه عربستان سعودی ملک سلمان صورت گرفت، باز هم طالبان وقتی نگذاشتن و او را رد کردن
و جنگ و جهاد در افغانستان روا دانستن. به هر حال این خبر اول و جالب بود و همچنان نشستی در برسل بگویم یا بروکسل در صورت گرفت در بلژیم، نشست ناتو در اونجا آقای دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا هم اعلامی صادر کرد و جنگ ناتو را علیه حراس افغانان در افغانستان خصوصا طالبان موافقانه اعلان داشت و در اونجا خاطر نشان شد که با آقای دکتر صاحب اشرف غنی هم به طور خصوصی صحبت خواد کردن بالای وضع افغانستان. او مهم بود و همچنان جنگ ها در افغانستان بیداد می کنم، یعنی طالب و قوا و نیروی امنیتی افغانستان 50 تن از عسکر و قماندان حکومت دست نشانده ایالات متحده امریکا در افغانستان اعلان شد کشته و زخمی و به جا گذاشته. دو طرفه اعلان داشتن که وزارت دفاع افغانستان که نمیدانم 50 طالب اینجا کشته و 60 داره اونجا، مگر طالبان گفتن که همه از این دروغ است و خبرای اویی صادر میشه توسط از اونا. این سه خبر مهم است دوستان عزیز، پای هم او را شنیده و دیده و بعد از او اونطوری که عرض کردیم با وساطت آقای قدیر مومن صاحب، آقای مجاهد در تو یک وضع در امین نشست، لازم همی است که از طالب مستقیم پرسیده شوه و سخنگوی طالبان هم آقای ذبیح‌الله مجاهد هستند. بارها با اونا مصاحبه کردیم، خب گفتیم تشریف بیارن که اونا چی داره و شما را رویاروی با ایشان قرار میتیم، از اونا سوالاتی اگر داشته بودین مختصر. البته چون لینای معمیلی قبل از اینکه مصاحبه شروع شد مشغول است، ما میخوایم که در این محدودی دو دقیقه اگر نبود باز ما قطع میکنم و باز فریادتان بلند نشه مثل رفی جان که قطع نکو قطع نکو، گپ معلوم نیست و قطع نکو. متن سوالی از اونا تفسیری از اونا را من ندانستم، مگر این را قطع نکو ما قطع میکنم. امی علی برتان قبل از قبل و موارد اعلان میدارم که ما محدودی دو دقیقه در امی پروگرام بیش نداریم. هر کس فراتر از او رفت تفسیرهای عاشوی بود دکمه زده میشه، یعنی که باز گلمند نباشید. لطفا توجه بدارین به خبر اول. البته نشست جده و ریاض به پایان رسید. فتوای علمای 53 کشور جهانی تحت همکاری های سازمان کشورهای اسلامی البته در تحت میزبانی عربستان سعودی صورت گرفت. به هر حال توجه بدارین آیسته به خبر دوم و سوم و باز آقای جناب ذبیح‌الله مجاهد صاحب سخنگوی طالبان صحبت خواهد کرد. ملک سلمان شاه عربستان سعودی پس از پایان نشست دو روزه نمایندگان و عالمان دینی 57 کشور اسلامی در شهرهای جده و مکه با هیئت افغانی این نشست دیدار و گفتگو کرد. او تاکید کرد که افغانستان از دیر زمانی به این سو در گری مشکلات است و به بحران این کشور باید نقطه پایان گذاشته شود. اما عالمان در میان کسانی که برای اسلام و مسلمانان و برای پایان جنگ ها و بحران هایی که جهان اسلام را در بر گرفتن کار میکنید بهترین هستید. افزون بر این شما در پایان دادن به درد و رنج برخواسته از تندروی و هراس افغانی کار کردن میتوانید. هر څوک چې د افغانانو خلاف جنگ کوي، جګړه کوي، د فساد او فتنه ده او د افغانانو ترمنځ په صلح باندې تاکید وکړه. اینجا در کابل نیز شماری از عالمان دین و دیگر شهروندان کشور از نتیجه این نشست در باره جنگ و صلح افغانستان استقبال می کنند. پر طول و ولسونو بندی، پر طول و سیاسیونو در افغانستان رخ کو. چرا دی چی سیاسی اختلافاتی وی خواهد فریردی؟ خود سولی کلمه طلبه کوست. بشینیم، مذاکره بکنیم، مفاهمه بکنیم، از طریق صلح ای وطن بالای همه ما حق داره. ریاض در اوزای بر نقشش در آوردن صلح و ثبات در افغانستان تاکید کرده است که عربستان سعودی از نخستین کشورهایی بود که حکومت طالبان را به رسمیت شناخته بود. ای اعلامیه مکه برای آوردن صلح و برای ثبات افغانستان بسیار مهم و مؤثر واقع میشه.
عالمان جهان اسلام در نشست عربستان کشتار مردم افغانستان و حمله های انتحاری را ناروا اعلام کردند و از طالبان و حکومت افغانستان خواستند که آتش بس کنند و گفتگو نمایند. یام جریان راپور از جده و ریاض و نشست علمای همکاری های سازمان کشورهای اسلامی در ریاض و جده، دوستان عزیز و رد البته نشست توسط طالبان در افغانستان صورت گرفت. همچنان همزمان نشستی در بلژیم بروکسل البته صورت گرفت توسط کشورهای اعضای ناتو و در اونجا جمهوری ایالات متحده آمریکا، آقای دونالد ترامپ هم اشتراک داشتند. آقای اشرف غنی و دکتر صاحب عبدالله اردود در اونجا موجود هستند و کشورهای ناتو وعده سپردند تا 5 سال آینده تا سال 2024 به افغانستان کمک های مالی برای نظامی و مالی خود البته وعده کردند و نوکرایشان هم بسیار خرسند شدن که وقتی پول بود اینا هستن، وقتی پول نبود کسی همکاری نمی کنه با همراه می حکومت. اما چلوتای ناتوس که در دهنی تایوانات مندازن که آرام باشن، بیاسن و اطاعت کنن، یعنی چلوت ناتو گفتی امو اصطلاح قصابان در افغانستان که چلوت دادنشان پرتری، چلوت ناتو و یا ارزاهای استقانه چرب ناتو با دهن یک چند تا حکمروایان افغانستان میفته تا امرار حیات سیاسی اونا تأمین گرده. در امروز یک خبر بسیار دلخراش بود، دوستان عزیز، زمره اخبار طلوع که در حدود 60-70 نفر افغان از آلمان اخراج کردند، دوباره به افغانستان فرستادند. بعد از 10 سال بود و باش در آلمان اونا رو فرستادن به افغانستان و یک شخصی نمیدانم آقای چترکی محمودی در یک هتل به سر می برد که اونا دوباره به ولایت هرات فرستاده شوند. در همو هتل خود به همراه کمربند خود حلقاویز کرده یا انتحار کرده، کشته خود از فرط غم و اندو و ای که دوباره پس به افغانستان برگشته. بسیاری های ما به افغانستان بر می گردیم که دارایی های افغانستان رو چور کنیم و ای آدم به افغانستان برگشته که از فرط فقر و بدبختی خود بکشه. ای را شما مقایسه کنین با امرای چند تنی که از اینجا میر از امی وقایی افغانستان سود میبرن. به هر حال خبر دوم نشست کشورهای ناتو در بلژیم بوده، توجب دارد. دبیر کل ناتو پشتیبانی ناتو را از نیروهای افغان برای یک دوره دراز مدت مهم میداند. ینس استولتنبرگ دبیر کل ناتو همچنان از پیشنهاد رئیس جمهور غنی برای برقراری صلح در افغانستان و برقراری آتش بس با طالبان را در روزهای عید نیز ستایش میکند. همه ما برای امنیت دراز مدت و ثبات در افغانستان متعهد هستیم، زیرا افغانستان عاری از هراس افغانان بین المللی برای امنیت خودمان نیز سودمند است. ما امروز روی چالش ها و پشتیبانی دوامدار ما از افغانستان گفتگو می کنیم. در همین حال رئیس جمهور امریکا از تلاش های ناتو در جنگ افغانستان ستایش می کند و می گوید که پیشرفت های در افغانستان به دست آمدند. جنگ در افغانستان از دیر زمان به این سو ادامه دارد. ما به پیشرفت های زیادی دست یافته ایم. من در پایان این نشست با رئیس جمهور غنی که اینجا است گفتگو خواهیم کرد. سران ناتو امروز تعهد کردند تا کمک های مالیشان را به نیروهای افغان تا سال 2024 میلادی ادامه دهند. خبر بعدی اخبار جنگ میان طالبان و حکومت افغانستان است. دوستان عزیز، طالبان ادعا دارند که بیسای نظامی حکومت دست نشانده را یکی پای دیگر سقوط میتند، تعداد کثیری از اونا را به قتل رسانده و تعدادی را با خود بردن و حتی اخبار حکی بود که
چند تنی از افسران نظامی افغانستان و طالبان با خود بردن و چند تا از اونا را به قتل رساندن و بعد از یک مدتی یک پنج نفر از اونا را رها کردن. وقتی خود رسانه های افغانستان که بلندگوی حکومت و ناتو شمرده میشن اونا یه ادعا را داشته باشه، از این میتونین شما قیاس بفرمایین که خب طالبان آنچه خبری را پخش میکنند تقریبا با همی اخبار یعنی وفق داره. به اول لحاظ من میتونم اعتبار او را حدس بزنم. خبر بعدی البته جنگ های سراسری طالبان علیه حکومت افغانستان بوده، توجب داریم. تصویرهای از جانباختگان حمله گروهی طالبان مسلح بر پاسگاه های نیروهای دولتی در منطقه پل مومن دشت ارچی کندوز که به تخار آورده شدند. بیشتر از 30 نفر شهید دارد و افغان نفر در افغان زخمی دارد. تعدادی از ارتش ملی ما تا نظم اینا در دسترس نیست، یعنی نادرک هستند، گم هستند، وضعیت بسیار زیاد در اونجا خراب است. هرچند نیروهای دولتی میگویند که در حمله دیشب 3 پاسگاه نیروهای دولتی سقوط کرده بودند و پس از چند ساعت درگیری پس گرفته شدند. تیاری ورسیدلی دی، همداشان تازه سرتیری هم ورسیدلی دی، چه لپرلاری دی. از سوی دیگر شورای ولایتی فرا میگوید که در حمله طالبان بر حوزه پنجم امنیتی شهر فرا 10 پلیس جان باختند و طالبان 15 تن دیگر را با خود بردند و سپس 5 تن آنان را رها کردند. چیری و فرا تا دوی توجه و نکی او اضافه که تئاتر را وندلیجی او زموش در فرا فضا دوی پا هوایی تا قطو بندی چی در حمایت قاتیلی دوی خود در کنترول را دیر را نولی در فرا ولایت با انقریب دیشب غزنی نیز گواه درگیری های مرگبار میان نیروهای دولتی و طالبان بود. وزارت دفاع ملی می گوید که در نتیجه عملیات زمینی و نیز یک حمله هوایی 24 طالب در ولسوالی ناوه غزنی کشته شدند و 17 تن دیگر آنان به شمول ملا امیرخان متقی وزیر پیشین اطلاعات و فرهنگ طالبان با شماری از اعضای شورای کویته این گروه زخم برداشتند. ادعای را که طالبان عزیز تا این دم اخبار عمده افغانستان البته پخش کردید، چند خبر دیگری هم داشتیم از افغانستان، مگر میخوایم مصاحبه با آقای ذبیح‌الله مجاهد داشته باشیم و سوالات شما را همتو عرض کردم که مختصر از آقای مجاهد بپرسین. یکی خواهد سوال تکراری با بورزین که مصارف شما از کجا میشه، اونا میگن از اینجا میشه. باز این نفر میگه که مصارف شما از کجا میشه، ما را قانع نشدیم. باز مصارف از کجا میشه نمیدانم. یک سوال دیگه که من بیشتر میشنوم از دوستان، دیروز تلفن کرد که طالبا بپرسین که چرا اهالی بیچاره و ملکی را شما به قتل میرسانین و برین بعدر درگ دراین رئیس جمهور را بکشین یا برین یک بگرام دراین، ای چرا مردم های سرسرک به قتل میرسن؟ این سوال بسیار تکرار شده. یک بار وقتی جواب و پاسخ گرفتین از امی آقا باز عقبی از اون نگردین، اگر قانع کننده است یا نیست و برای امی پرسش شما امی پاسخ شاید دوباره برگرده، چون زیای وقت میشه امی سوال تکرار لطفا نکنین، توجه بدارین به سوالات دوستا یا پرسش ها و جواباتی از اونا تا از وقت استفاده معقول صورت بگیره. به هر حال میریم سراغ آقای مجاهد صاحب. مجاهد صاحب سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خدای دې مسجود او روغ خوشاله وي تاسو ټول او دونکو لیدونکو ته درنه کوم سلام علیکم. ډیر مننه. ولا روغ خو یو تقریبا خو روحان ناروغ یو د افغانستان د وزیر لپاره وروره داسې بد حال ده. د جنگونو خو دې واورېدل چې ډېر خلک مړه شو، دواړه خواوو کې ریاض کې په جده کې فیصله صادره شوه چې د افغانستان جنگونه حرام دي. هغه علما راټول شوي وو، 350 عالم د 350 هیوادو سازمان د همکاریو د اسلامي هیوادو فتوای صادره کړه ضد دې جنگ، په معنا کې ضد تاسې د اعمالو. د تا نظر څه ده په دې ارتباط؟ الحمدلله وکفا وصلاة وسلام علی عباده الذین اصطفا، اما بعد
باید یادونه وکم چې د افغانستان قضیه او د افغانستان اوسنی جهاد د علما کرامو د حکم او فتوا په اساس شروع شوی ده. دا کوم داسې جګړه نه ده چې خپله خصاص تعمیل کړه او یا کوم څو تنه ناپوه خلکو پیسې د خپلو دنیاوي خواهشاتو غوښتنو په اساس، بلکې دا یوه شرعي او جګړه ده د عقیدې په بنیاد باندې پیل شوې ده او دفاعي جګړه ده، دفاعي جهاد ورته ویل کېږي. د دې لپاره موږ په افریقه کې او په اسلام کې ځانګړي لارښوونې او اصول لرو. اسلامی فقها رحمهم الله فرمایي چې کله په یو اسلامي هیواد او د اسلام په یو عمده باندې قوتونو لخوا نه یرغل کېږي او هغه ځمکه لاندې کېږي او د هغو حاکمیت له منځه ځي، په ټولو هغو اوسېدونکو د هغه خطې او د هغه ځمکې باندې جهاد فرض عین ګرځي، ټول خلک به راپورته کېږي، جهاد ته به درېږي، جهاد به کوي. هم پر دې اساس باندې د افغانستان خاوره د مسلمانانو خاوره وه، د امریکایي یرغل سره مخ شو چې کفري یرغل و اجهال و او اسلامي حاکمیت په کې متضرر شو او له صحنې لرې شو. په ټولو مسلمانانو په ټولو افغانانو باندې فرض شوه چې جهاد وکړي د کفارو د اجهال په وړاندې. د همدې فریضې په اساس، د همدې حکم په اساس، د افغانستان یو نیم زر علماو د هغه وخت فتوا ورکړه، حکم یې ورکړه چې جهاد فرض عین ده، تر هغه پورې چې افغانستان آزادي کې اشغالګر ماتېږي جهاد ته دوام ورکړي. په همدې اساس زموږ جهاد روان ده او دغه فتوا د علماو اساس تشکیلوي. بل هېڅ دلیل او وجه او یو حجت نه ده قایم شوی چې هغه بېرته د دې لویې فریضې د متوقف کېدو سبب شي، یا خدای مکر لکه څرنګه چې دوی تعبیروي د دې فریضې په غلط تعریف او غلط تعبیر سره د جنګ هغه صبغه بدله کړي، جهاد بین الافغاني جګړه وبولي یا د مسلمانانو ترمنځ منازعه وبولي. دا خبرې واقعیت نه لري. کومې غونډې چې وسوې یا کومې غونډې چې روانې دي موږ تاسو ته پوهېږو او افغانان ټول درک کوي، نړیوال هم درک کوي چې دا غونډې د امریکایانو په فرمایش باندې ترسره کېږي. د امریکایانو هرې ډلې دي چې داسې غونډې یو ځای بل ځای تصویر کوي او د کابل اداره یې هم مجبوره کړې ده چې څو تنه په اصطلاح دیني عالمان چې دوی ماشومانه دي د دوی په اوقافو وزارت کې کار کوي، په ځینو ریاستونو کې هغه یو خوا وځغلی بل خوا وځغلی، د هغو له خولې نه خبرې راوباسي او زغولې خبرې او غیر منطقي خبرې او غیر منطقي دلایل وایي او بیا د لوی جهاد د کفر په وړاندې روان ده. دا خدای نه خواسته جګړه وبولي یا ناروا وبولي. یو وړکی ماشوم هم په دې پوهېږي چې دا باطلې خبرې دي. په هر ځای کې داسې خبرې وشي، په هر مکان کې داسې خبرې وشي د جهاد حقیقت نه شي بدلولی. جهاد جهاد ده، جهاد تر هغو فرض دی په افغانستان کې. دغه مجاهد صاحب لږ سره دغه د عربستان سعودي په سرپرستۍ په هغه میلمستون باندې سوی ده او عربستان سعودي هم طالبان په رسمیت پیژندلي و امارت په غاول کې او پاکستان او عربستان حامیان و، یعنی پیژندنه یې کړې و ویلې دا درسته، یعنی هغه و. دلته نو بیا ملک سلمان خبره منځته راځي، د عربستان سعودي د هیواد خبره منځته راځي، هغوی که ووایي چې دا درسته نه ده او تاسې هم په رسمیت پیژندلي وي، هغه یو رقم هغه لري، یعنی وزن لري. هلته که داسې یو څو عالمان د سړک په سر راټول شي وایي دا غلطه ده، یا د خیمې لاندې په افغانستان کې راټول شي هغه درست، مګر د نورو هیوادو علما راټول شوي وو درې پنځوس او هغه هم په ډېر یو جالبه یو ځای کې چې هغه عربستان سعودي ده او طالبان هم د عربستان سعودي د هغه مشورو په ارتباط، یا چې هغوی حامیان دي او پاکستان و عربستان، یو هغه هم موجود ده، یعنی یو انتباه هم موجوده ده. دلته یو سوال دوم دا چې دغه تاسې خلک هلته دعوت سوي وي یا نه وي دعوت سوي؟ که دعوت سوي وي تاسې نه وي تللي، زه وایم خو تاسې به تللي وي، هلته به دا خبرې چې ما سره کوي هلته به فرضاً دا ته به یې دعوت کړی وي، یا فرضاً یو د طالب یو نماینده چې هغوی خپل نظر ویلی وای، دې کې څه کیف و راز و؟ او زه وایم چې سیاسي نگانه طالبان هم باید همدا عربستان سره لاره پیدا کړې وای چې موږ هم یو نفر کینه وي چې موږ په دې ډله کې خبرې وکړو چې دا خلک پوه کړو چې څه خبره ده. څه دې ویلې په دې کې؟
باید یادونه وکم چې مخکې ما وویل چې د اماکنو پورې حقایق د جهاد نه بدلېږي، که یو مکان بل مکان کې غونډې وشي دا د جهاد واقعیت نه شي بدلوي. جهاد یو اسلامي حکم ده او د شرعي نصوص په بنیا باندې شروع کېږي. سیاسي غونډې، سیاسي ناستې او سیاسي فشارونه او د هغو په نتیجه کې ناستې هغه د جهاد واقعیت نه شي بدلوی. د سعودي حکومت او د هغو له نظام نه زموږ ګیله هم دا وه. تاسې به تېر ورځ زموږ په اعلامیه کې لوستې وي چې موږ هغو ته وویل ستاسې د دې په ځای چې دا جګړه خدای مکه جهاد جګړه بولي یا بیا ناروا بولي، د دې په ځای باندې تاسې باید کوشش وکړئ چې اشغالګر له افغانستانه ووځي. د امریکایانو شتون په افغانستان کې د بدبختیو لامل دی، دلته خلک وژل کېږي، بمبارونه روان دي او د خلکو سره ظلم او جفا کېږي. که د دې په وړاندې باید غبرګون ښودلی وای، دا چې نه شي ښودی او یا یې نه دی ښودلی دا په خپله سوال د سیدو دینه وایستي ولې نه دی ښودلی. او بله خبره دا ده چې هغه علما چې په اصطلاح دلته راټول شوي هغه هسې علما نه وو چې د نړۍ زبده او متبهر او بې پرې او واقعا فکري علما راټول شوي وي. ټول هغه خلک وو چې د حکومتونو ماشواره دي، د هغو حکومتونو په امر باندې د مامورینو په شکل لکه راټول شو په سعودي عربستان په دوه ځایونو کښې ناسته وکړه او هغوی د افغانستان د په اړه باندې داسې څرګندونه وکړه چې اخي اصلي موضوع یې پرېښوده، یعنې یو مغالطه یې رامنځته کړه. هڅه یې وکړه چې ټول نړۍ او ټول مسلمانان وغولي او د لوی اشغال نه سترګې پټې کړي او دا جګړه بین الافغاني او د مسلمانانو تر منځ خپلمنځي جنګ وبولي. حال دا چې د دې جګړې ستراتیژي دا اوس ټرمپ طرحه کړې ده او د دې جګړې مصارف امریکې لخوا نه ورکول کېږي. دا 18 کاله کېږي په دې جګړه کښې په زرګونو امریکایان وژل شوي او ټپیان شوي دي، په زرګونو بمونه غورځول شوي د امریکایانو لخوا، دا اوس امریکایي الوتکې او ټانګونه او زغروالې وسلې په کښې استعمالېږي. دا څرنګه بین الافغاني جګړه او د بین مسلمانانو خپلمنځي جګړه وي. اهداف مختلف دي، د امریکایانو اهداف جلا دي، د افغانانو جلا. نو دغه داسې ناستې واقعیتونه خو نه شي بدلوی. ولې د تعصب فر خبره ده چې په اسلامي نړۍ کښې روحیه د خلکو یا د علماو هغه حیثیت دي چې ته رارسېدلی چې په دومره اسانۍ سره حقایق تحریف کولی شي. او که موږ داسې تاریخي بګراوند ته وګرځو، یو وخت له دغې سعودي عربستان نه د اسرائیلو په مقابل کښې جهاد هم جګړه بلل شوې، ناروا بلل شوې. دا نو تر دې پورې اړه لري چې هلته ناست حاکمان ولې باید دومره ډېر د اسلام د دښمنانو سره نږدې شي یا اخلاصمن چې د خپلو مسلمانانو وروڼو په وړاندې باندې موقف نیسي او داسې دریځونه ښکاره کوي. بېرته راګرځو دې ته چې د افغانستان جهاد د افغانانو په فتوا شروع شوی، د افغانستان د علماو په امر او په حکم شروع شوی ده او د افغانستان د خلکو لخوا رهبري کېږي. زموږ د جهاد رهبران او مشران ټول الحمدلله دیني عالمان دي، اکثره د صفوف و مجاهدین هم ټول علما او په دین باندې پوه خلک دي. هغوی په هر څه ښه پوهېږي دا جګړه د جهاد ده او که بین الافغاني جګړه ده. یعنې دا داسې فتواوې او داسې خبرې او یا داسې اعلامیې هغه د دلته د جهاد په صفوفو باندې هېڅ اغېز نه شي کولی. بله خبره دا چې موږ ته دعوت را کړل شوی و که نه، موږ ته دعوت نه ده را کړل شوی په داسې ناسته کښې. او تاسې بل پوهېږئ که چېرې موږ دعوت هم شو په هغه ځای کښې میډیا او رسنۍ او د تبلیغاتو هغه مهم چینلونه بېرته به د دې چې خبرې بهر را باسي هغه د دښمن په لاس کښې دي. هغه که چېرې موږ هلته قرآن کریم له الحمدلله نه ونیسو تر وناسه پورې ورته ختم هم کړو، دوی به بېرته هغه خبرې را باسي کوم چې دوی ته دکتې شوي دي، دوی ته چې کوم ټرمپ امر کړی ده، دوی ته چې کوم نیکولسن لارښوونه کړې وه او یا داسې جیمز مټس ورته ښودلي وو، هغه څه به ویل کېدل. ځکه میډیا یې دوی په لاس کښې ده، هر څه د دوی په لاس کښې. نو زموږ حضور نه حضور په هغه غونډه کښې زموږ په باور باندې ډېر ګټور نه وو، ځکه دا غونډه سیاسي وه او جعلي وه او د یو شوم هدف لپاره تنظیم شوې وه، هغه هدف په کښې ترلاسه کېده. درست. خب رابو سو زه به داسې وکړم، سوالونه لرم از یقینا کولی سم دا ون پروګرام تا سره په خپلو پوښتنو ډکم. دوستان عزیز، آقای مجاهد صاحب تشریف دارن، از اونا مختصر سوال کنین. ما میخوایم هم حق سوالات خدا یا پرسشای خدا به شما محول بسازم تا افغانای ما بزگله نکنن که وقتی زیاده ما گرفتم با سوال و جواب. اگرچه بسیار سوال های جالب من خودم دارم یا پرسش های که یعنی مودی روز است در حقیقت، مگر شما خواهش میکنم سوال تکراری ایباب بورزین و از دو دقیقه بیشتر نباشم. مجاید صاحب شما هم اگر لطف کنین سوالات تانا پرسش
محدود یعنی در دو دقیقه یا کنیم دقیقه برشان میربانی کنین خوش میشین. بله سلام علیکم. علیکم السلام. سلام غفوری صاحب بفرمایید. سلام ترامات خدمت شما میمان شما جناب زبیح الله مجاهد تقدیم نمودم. صحت سلامتی عزت و سربلندی شما فامیل و اطفال نازنین شما را از بارگاه خداوند جل جلاله خواهانم. جناب خطاب صاحب سه سوال کوتاه جناب مجاهد صاحب دارم اجازه بدین؟ مهربانی کنین معمولا اگر اختصار ده سوالا. بله بفرمایید. برنامه نشست سعودی تمام مسلمانان به ویژه علما وظیفه دادن تا علیه خشونت بیستند. هدفشان کدام خشونت است؟ عملات طالبان را میگویند. دوم، در قطعنامه نشست سعودی آمده حکومت افغانستان و طالبان آتش بس را برقرار نمایند و گفتگو روی درو را آغاز کنند. جواب شما چیست؟ سوم، کشور ازبکستان رهبران شما را به تاشکند دعوت نمود، شما چی جواب دارید؟ در حالی که ازبکستان دوست صمیمی دوستم گلمجم قاتل بیشتر از 40,000 طالب اسیر در کانتینرها می باشد. و من الله توفیق. تشکر صاحب. مجاهد صاحب شنیدین حرفاشون؟ بله شنیدم. سوال علی برادر و سلام شما علیکم و سلام میگم. در قطعنامه سعودی که آمده بود که به خشونت پایان داده شود، شاید هدفشان جنگ علیه آمریکایی ها یا جهاد است که علیه آمریکایی ها جریان داره و این ما قبل متذکر شدیم که ممکن نیست که جهاد علیه آمریکایی ها استاد شد تا آن وقتی که علت جهاد و فرضیت جهاد باقی باشد، چون نشست سعودی یک نشست سیاسی بود و به خاطر اهداف آمریکایی ها برگزار شده بود، طبعا در او همچنین باید تقاضا میشد. و دومی که در یک قطعنامه یک بند دیگر قطعنامه آمد که آتش بس صورت بگیره، باید بگویم که آتش بس یکی از اموری است که باید در روی کدام توافق یا کدام نیازمندی صورت بگیره. اکنون در افغانستان آمریکایی ها وجود دارند، جهاد جاری است. اگر ما با آنها فرصت میدیم به این معنی که اشغال کشور را باید بپذیریم، آنها که کدام اهداف دیجا دارن باید آنها اهداف خود را به آرامی برآورده بسازن، یعنی علت و دلیل آتش بس وجود ندارن، نه کدام توافق صورت گرفته، نه کدام نشست شده، نه هم کدام موافقه. و دیگری که علیه اداره کابل اصلا جنگ در رأسش علیه اداره کابل آغاز نشده و نه با آنها جنگ است. آنها در میان یکی از ابزارهایی است که به خاطر آمریکایی ها استعمال میشد. جنگ علیه آمریکایی ها است. آمریکایی ها وجود دارند، نظامیانشان وجود دارند، دلیلی وجود ندارد که باید با آنها آتش بس صورت بگیرد. و سوال سومتان که گفتن به کشور ازبکستان ما دعوت شدیم، یعنی در این مورد توارد معلوماتی دقیق به دست نیست که دعوت صورت گرفته یا نه، و یا موضوع کشور یا خاص کشور ازبکستان چی است. حالا در این مورد معلوماتی دقیق به دست نامده. بله سلام علیکم. سلام علیکم محترم خطاب صاحب او مجاهد بیان صاحب. سلام څنګه هي جوړی په خیر؟ خدای وکړي چې دواړه صحت او تاسو شکر او دواړه نادر اول د تاسو نه خطاب صاحب مننه کوم چې زمينه مو ساده کړه چې مجاهد صاحب رئیس یو دوی د طالبانو د مجاهدینو خپل نظر د خلکو او ریدونکو او قاملت روخانه کړي چې همیشه ډیر خبر دسته مخته وړي. د دې په خاطر چې اگر دوی کوم از ما خبره مو نه وړي، کوشش کوم چې ډیر پلان شکل دوه سوالونه درې متراکم چې زه په دې مطمئن یم چې بالاخره امریکایان به مجاهدینو سره او طالبانو سره چې دوی غوښتنه ده بالاخره مستقیم خپل کېني او دې ته حاضر شوي او نږدې شوي. زه حتی هڅوم کېدی چې تماس دوی سره نیول شوی په دې عکله چې د خپل مهارویش په خاطر. سوال دلته دا دی د افغانانو لپاره په راتلونکي کې چې آیا تاسو پر اذن کې سیاست کې د عذاب او ازادي او انتخابات به ومنه کنه؟ یو دویم دا چې جګړه چې بین افغاني نه ده مګر قرباني چې دواړه طرف افغانان ورکوي، د دې به له سره ستاسو لپاره څه مسؤلیت او څه رقم د دې ځواب ورکولای شئ؟ نو بس همدغه دا ډېره مننه شي. ډېره او صحیح پوسول شي. بله مجاهد صاحب وادي ورېدل ما
مننه کوم بیان صاحب سلام تو علیکم سلام وایم رب سو جواب ته چې دی وای امریکان بکینی بیر شک امریکان بیر فازاب یا خامخاب مجبوری کی دیتا تختی با یا بکینی با یا موافقه کی او بل خبردار ده چې کله نظام روس ته منځ راځي موږ ادعا کړی چې اسلامي حاکمیت به منځ راځي اسلامي حاکمیت ته باندې اچھا دي پاره د ژوند اصول او لوایح لري موږ ټول هغه اصول او لوایح ته متعهد یو اسلام خلق تو ورکی وګړو ته ورکی یا کا آزاد دي کا اشخاص دي او کا ټول ټول نه ده موږ ټول اصول ته پابند یو چې اسلام په چوکاټ کې او د علماء کرامو د حکم سره سم هغه وخت نه وسی دې کې مشکل به نه وي البته د اسلامي اصول په داخل کې بل داسې قرباني ورکړ شوی دي د هر خوانه جواب دی به چې شو باید یادونه وکړي قرباني نه هدف دا وي چې د هیواد ساتنه او د دفاع او د جهاد په لارې قرباني ورکړ شوی دا بالکل د قدر وړ دي هغه خلک چې قرباني شوي دي دوی باید هم ستاینه وشي همې حقوق ورته تعدیه چې هم هغوی د هغو بازمندگان هغه ونازول شي بل داسې په عموم کې زموږ هیواد له یتیمانو له کونډو او له د پرسو خلکو ډک ده توان د نظام سره دي نظام مسؤلیت جوړي د خپل وګړو ټول هغه چې محتاج دي بې سرپرسته دي یتیمان دي قرباني شوي دي د هغو حقوق باید ورته ورکړل شي چې نه هغوی افغانان دي که په هره وجه باندې قرباني شوي وي د نظام باندې به د هغو حقوق جوړېږي چې د هغو تربیت وشي د هغو سالمه روزنه وشي د هغو ساتنه او پالنه وشي دا به طبیعي ده چې اسلامي حاکمیت ورکوي. بله سلام علیکم جناب خطاب صاحب سلام علیکم. سلام علیکم لالا جان دا دو دقو که در چه چه وای بیو دو دقو که نه کم تر جناب مجاهد صاحب زبیولا مجاهد تاسو تا دزرو لکمی سلامونه و اترامونه وایم او دستاسو آزادی خواهانو تا معفقت دیو نزدی وقتی زما آرزو دو خدای اراده ده امیدواره این چه سر تا او رسیگی چه رسیگی ما دوستای عزیز به خاطر عزیز که همه بفهمند به زبان خود شما که اصلا مخالفت های شما نسبت به جهاد نسبت به آزادی آقا پرید نسبت به استقلال نسبت به شرافت است و همه علیه قرآن برآمدین و عمل میکنین به شمول علمای چلتالدار و تا قربان سما آقا و آقا پرید سوال تو آقا دا خود دو دقیقه پر کیز به قطع کوم دی سوره آیه 217 سوره بقره میگه که شر و فساد بدتر از قتل است. ما بر شما میگیم جهان اسلام دلاری جهان اسلام دین فروش که شر و فساد از دی جاد کده دومی که آیه 193 سوره بقره میگه که فتنه و ناتک و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه و یکون الدین لله فا این انتهو فلا عدوان علم شرم بر شما قرآن فروش هایی که میرین به خاطر پول و اونجا فتوه اینا رو آمیدین جنگ حرام نیست در مقابل کفار جهاد مقدس است آزادی مقدس است. سوال من جناب مجاهد تهیز که شما میدانین که سر و صدای دایی بالا میشه در جلال آباد و کجا و کجا حال شما برای من بگوین احترام آره برای شما عرض میکنم که کیس چه میگه لا حول ولا که نمی اشخاص افرادی که آدم میکشه به نام ای که ما نمیمانیم در جلال آباد این کار کردن ولی حال شما بگوین که ای افراد کی هست ما که تا جای ای افراد کی هستن سب دو دقیقه پورا شد یک پنج سالی بله باید بگویم و سلام شان و علیکم سلام میگم باید در مورد داعش بگویم که یکی از باند فتنگرا قبلا در دوزی ها و اختطاف ها دست داشتن اکنون آمدن خود را داعش نامیدن و به خاطر تفرقه بین مسلمان ها و تکفیر کردن مسلمان ها روی کار آمدن طبعا بعض از حلقات استخباراتی دشمن که میخواهد در منطقه بی ثباتی باشه زمینه سازی مداخلاتشان باشه و اشغالشان دوام بکنن حمایت آنها هم پشت پرده از داعش وجود داره و منفعت داعش بمبازمان ها صورت گرفته اکمالاتشان صورت گرفته طبیعی است که این عناصر به نام داعش هم و عناصر فتنه انگیز است که ملت ها را تخریب میکنه و در کشور ما هم یک کتله کوچک آنها پیدا شده انشاءالله که بسیار زود در حال کوبیدن است
و تشویشی بر ملت و کشور ما شده نمیتونه انشاءالله در وقتهای نزدیک بنیادشان برکنده خواهد شد. بله، سلام علیکم. سلام علیکم خطاب. و علیکم سلام. با آقای مجاهد صاحب هم خبری میکنم. بفرمایید. سوال من راجع میشه به آقای مجاهد صاحب. آقای مجاهد صاحب در طول 18 سال امریکا و ناتو زیادتر از $1 تریلیون مصرف کردند در افغانستان و جنگ با حالت بنبست است و آقای ترامپ هم در این دو سالش تشت و دو سال دیگه متواقی مونده که شما میخواین که شما پیام شما برای امی آقای اداری آقای ترامپ چی خواهد بود که جنگ در افغانستان راه حل نیست؟ آیا این بهتر نیست که شما با شما مستقیما مذاکرات به شروع کنه؟ چرا که امریکا و ناتو جنگ با شما شروع کرده و باید با شما ختم کنه، دیگر کس نمیتواند و علما هم درامایشان باید ختم شده و این چیزها به کار نمیه. اداری آقای ترامپ باید هر چی زودتر با شما مذاکرات مستقیم شروع کنه. این یگانه راهی است که من فکر میکنم که دیگر راه جنگ در افغانستان از طریق نظامی و هوایی و زمینی ناتو کار نمیده، چنان که نشان داد تجربه دلک آقای اوباما هم برده بود قوا کار نداد. میخواهد و راجع به این چیز اگر شما امی تشریح بتین آقای مجاهد صاحب تشکر. شنیدین؟ ما علیکم سلام میگم. به سلام شما. باید بگیم که اول زمانی که آمریکایی ها میخواستن علیه افغانستان یورش بیارن و حمله بکنن، هم رای ما پیشنهاد ما به اون زمان این بود که باید از رای جنگ انتخاب نشود، چون ما انسان ها هستیم، منطق داریم، مفاهمه داریم، قوای مفاهمه با ما داده شده و همچنان نیازمندی های کشورها و ملت ها رو میدانیم، باید از رای تفاهم و از رای گفتگو مسائل حل شد. ولی نیروی استکباری جهان یا امریکا اون زمان نشه قدرت خود بود، یورش آورد. بعدا هم مکررن ما با هر رئیس جمهوری آنها که آمده امی پیام را داده ایم که رای جنگ رای کامیابی نیست برای شما. اکنون میگیم بازان گفته ایم اون زمانی که ترامپ روی کار شد هم برشان نامه فرستادیم که رای جنگ را انتخاب نکنه، باید سیاست خود را تعویض بکنه و سیاست معقول و منطقی را به پیش بگیره، ولی متاسفانه آنها بازم تاکید به جنگ کردن و استراتژی جنگی خود را اعلام کردن که اکنون هم بمبازمان ها و وحشت های را در کشور برپا کرده. پس هم برمیگرده به آمریکایی ها. اکنون ما درک میکنیم و ایره ما میفهمیم که آمریکایی ها از جنگ به سطوع آمدن، هم مصارفشان پرداخت کرده نمیتونن و همچنان حجم جنگ را برداشت کرده نمیتونن. رای بدون گفتگو با ما و بدون مطرح کردن مسائل از رای سیاسی دیگر رای ندارن. اگر بخوان از طریق نظامی افغانستان را قرب بکنن و یا افغانستان را زیر چتر خود نگاه بکنن، این محال است. این شاید در 17 سال معلوم شده باشه. بازم درخواست و یا گفتار مهمی است که رای حل، یگانه رای حلی است که امریکایی ها درک حقایق بکنن و مسائل از روی طریق سیاسی و از روی مسائل سیاسی با ما پیش ببرد تا مسئله حل شد. الو، بله، سلام علیکم. بله، بفرمایید. بفرمایید. بله، سلام علیکم. لکم جی بله، مجاهد صاحب باید بودی خبر پوشی و در او رو را تاسی لکم جی غگی بیسه زکا بلن خبری کم سر. او دیر آلا میربانی مکر دیر زکرم چی دا مجاهد صاحب تاوی محول خدا غدا عربستان سودی که دا علما چی دا توشیوی دی دا خبال دا امریکی پا دستور دی دا فقط دوی غوری دا دا طالبان آغا سیاسی موقف دنیا کی ضعیف کی دې لپاره چې دغه چین و روسیا و هند و دغه خلک غواړي چې طالبان عملا د افغانستان سیاسي حل په روسیې کې باید ګډون وکړي په آینده کې. دغه د اشرف غني رئیس جمهور پیشنهاد د صلحې او دغه د عربستان او سعودي دغه پرېکړې چې کوي چې د دوی جنګ د اسلام ضد دی، دغه ټول هغه مقدمات دي چې دوی د دې لپاره چې د طالبان هغه سیاسي موقف باید ضعیف کړي چې دوی دا ملامت دي دا جنگ عدالانه نه دی. یو او بل زه مجاهد صاحب یو سوال لرم که دوی غواړي چې دغه امریکایان ووځي، دوی درې اډې لري په افغانستان کې چې شینډن دی، کندهار دی او بګرام دی، که دوی دغه لارې چې د افغانانو نه هېڅ دغه جنګ ته ضرورت نشته، چهار ورځ دلته 300 ځوانان مري افغانان، طالب، اردو، ټول
دوی دې دغه لارې بندې کړي ته افغانانو دې تقاضا وکړي چې څوک حق نه لري نور هلته موټر خپل کې اوبه یوسي ډوډۍ یوسي تیل یوسي دوی ورځې کار کوي ذره دې دغه جنګ ته چې تاسو راشئ ولایت ونیسئ هغه ولایت بېرته بیا دوی تیارو ولي خلک برباد شي ووزل شي تعمیرونه یې له منځه لاړ شي بیا تاسو بېرته وتښتېږئ دا اتلس کاله کېږي داسې یو جنګ رهیدی که تاسو واقعا غواړئ چې دوی اوس خو دغه درې هډې دي لارې بې بندې کړي خلکو نه تقاضا وکړي افغانانو نه نور څوک حق نه لري چې دلته لاړ شي دوی ته هغه وکړي اکمالات وکړي دا خو ډېره ساده خبره ده که تاسو فشار ولئ افغانان نور هلته نه ځي زما بله پوښتنه دغه ده ستاسو دغه موقف خاردار سیمې چې په هغه ډیورنډ کې جوړېږي تاسو دغه یو رسمي کوم اعلامیه صادره کړې تاسو طالبانو تر اوسه پورې او دغه قتلونه چې کېږي په افغانستان کې دغه جنګ زه خو نه پوهېږم چې یو سړی راځي ځان وزني تاسې لاړ شي دا لارې بې بندې کړي د خپله تښتې دغه زمیني لارې چې بې بندې شي والله په بله که دوه میاشته دوی په افغانستان کې تاب راوړي ډېره مننه ودې ورېدو سه بلې مننه د ورور له پوښتنې نه یادونه باید وکړو چې زموږ غوښتنه ده ټول افغانان نه دغه د امریکانو د حمایت نه کوي کوم کسان چې ماشپاره دي د امریکانو دوی دې واقعیتونه درک کړي دوی افغانان دي مسلمانان دي په مسلمانو کورنیو کې زېږېدلي دي د دې هېواد په وړاندې مسؤلیت لري د دین په وړاندې مسؤلیت لري د خپلو خلکو په وړاندې مسؤلیت لري باعث د دوام د جنګ دې نه کېږي خپل حمایت دې قطع کړي له دوی نه دوی ویلې لارې دې بندې چې اوس دغه سهار که موږ پورته کېږو د باګرام لار بندوو تاسو څه فکر کوئ د کابل ادارې د وزارت دفاع وزارت داخله او استخبارات دا به قرار ناست وي که به موږ راغلي هغه هلته جنګ درسره کوي او که جنګ درسره کوي بیا موږ مجبوري کړو دوی ووزنو که نه وایي دوی نظام کراول دی هغو دوی د هغو دپاره پېش کراولي کوي دوی د هغو دپاره مدافع دي خو باید موږ موانع له منځه لري له مخې لري همداسې که په هلمند کې وي که په هر ځای کې چې د امریکانو اډې وي موږ د بندېدو تابیا لرو پلان هم لرو ولې مخکې دغه موانع چې موجودې دغه عسکر او پولیسو اربکیان او استخباراتیان دا ټول په لار کښې پراته دي پوستي دي او د موږ مجاهدین هغو ساحو ته نه پرېږدي بل څه ساحو ته ورسو دوی مزاحمت کوي د هغو امریکانو په دفاع کښې درېږي تاسو به ګورئ په ټول هېواد کښې دوی چې کله امریکان چاپې وهي د مسلمانانو کور ته ځي د شپکې ماشومان چغوي او د خلکو حریم ته داخلېږي د ښځې او سپین ږیرې او ځوانان وهي ډبوي شهیدانوي په دغه صحنه کښې هم دغه افغانان ورسره وي هغوی بجلۍ ورته نیولي وي چراغونه یې ورته نیولي وي رهنمایي ورته کوي پښتو ترجمه ورته کوي کوشش کوي چې د امریکانو دپاره خدمت وکړي نو موږ چې دوی داسې په بې رحمۍ سره وژنو دوی چې تلفات ورته اړو وجه دا ده چې دوی ډېر یو غټ جنایت کوي یو ډېر لوی جنایت کوي که نه موږ هم په دې باندې پوهېږو دا افغانان دي دا د دې خاورې خلک دي دا ځوانان باید نه وای وژل شوي ولې مسؤلیت یې د موږ نه دي ځکه موږ ته لوی بل هدف پروت ده چې هغه اسلام ده او اسلامي او فریضه ده او دارنګه د هېواد ازادي او استقلال ده هغه له دې نه ډېره لویه او مهمه ده چې زموږ ځوانان کښې مري ځکه موږ په بارهاو په کراتو باندې ځوانان قرباني کړي دې لپاره چې ازادي واخلو استقلال واخلو نو بېرته ملامتي زموږ نه ده موږ هڅه کوو چې څوک ونه وزل چې د افغانانو نه ولې بېرته دغه افغانان دي چې زموږ خبره بار بار نه ده منلې زموږ اعلامیو ته یې غوږ نه دي نیولی چې د امریکانو خدمت کوي او د هغو په مخ کښې د پېش خرول په حیث باندې استعمالېږي بله سلام علیکم برادر محترم خطاب صاحب سلام علیکم و علیکم سلام و الله برکات همچنان سلام خود خدمت برادر ما مجاهد صاحب می رسانم البته نظر ما درباره عربستانی است که بدون صلاحیت عربستان امریکا نمی تونست که سفارت خود به بیت المقدس انتقال بده ای که عربستان خود مرکب شیطان جور کرده فعلا هست فیصله که در اونجا می شه قاعده دو تو ارزش نداره و هیچ وزن دینی سیاسی و معنوی نداره و همچنان سوال ما از جناب مجاهد صاحبی است که ده ها هزار طفل که در کاغل در مزار در هرات کارهای شاقه میکنن و بی سرپرست در کوچه ها میکنن و از یا استفاده جنسی هم میشه اگر شما در افغانستان حاکمیت میداشین چی میکنین و در قسمت ازدواج های اجباری و ای که همی عربکی ها و همی حکومت که در اینجا در افغانستان فعلا در بعض قسمت هایش سلطه داره و حاکمیت داره و در حاکمیت از خانم ها لطکوب میشن بزور به ازدواج های اجباری یا مجبور میشن محافل عارسی بسیار پر مصرف و خرافاتی گرفته میشه تویان های بسیار گذاف گرفته میشه در این قسمت شما لطفا نظرتان بگوین که وقتی که شما اگر حاکمیت داشته باشین چی خواهد کردین از
آمدن شما تشکر میکنم که به سوال این مردم جواب میدین. سلام علیکم. تشکر. علیکم سلام و رحمت الله. شنیدین؟ به سلام برادر. و علیکم سلام میگم. باید بگم که کسایی که دچار مشکلات هستن یا کارهای شاقه میکنن با مشکلات مواجه هستن، اگر جا یک نظام باشه و حاکمیت باشه از همه که بهتر، طبیعی است که مردم همه زندگی خودشان ساخته میتونه، حکومت هم برشان برنامه بسازه و امنیت وقتی همه مسائل است. اگر امنیت آمد و یک نظام واحد برقرار شد از غصب و از دزدی و از رشوت و از ظلم و استبداد خلاصی پیدا کردیم، طبیعی است که اول کسایی که در زندگی راحت میکنن یا احساس راحت میکنن قشری همو فقیر و مسکین و قشری است که در اینجا آسیب دیده و هنوزم دچار مشکلات است. در مورد حقوق زنها یا مثلا ازدواجهای جبری و همچو مسائل، شریعت بسیار احکام واضح داره و مالی ما شهرها و یا اطراف و یا اکناتی که ما تسلط داریم، چنین واقعی اگر به ما مراجعه میکنن و ما درک میکنیم جلوش گرفتیم و چندین مرتبه دیره ما خود ما راپور گرفتیم که ازدواج های جبری را پس فتح کردن قضات ما و اجازه نمیدن که ظلم و استبداد علیه خانمان و قشر ضعیفی کشور ما صورت بگیره. طبعا در این راستا اگر نظام ساخته میشه، قوانین عملی میشه، بهبودی های بسیار زیاد میشه، چون اکنون وضعیت جنگی است، رسیدگی کامل به همه مسائل شده نمیتونه ممکن نیست. اگر مسائل حل شد هم افغان ها از این رنج و دردی که داره یه درک میکنه و راه های حل هم انشاءالله برشان جستجو خواهد کرد. بله سلام علیکم. سلام علیکم. خطاب سید محترم. السلام. اینجوری هست. خیر و خیری شما. شکر شما را جور و جور سلامت میبینم و احترامات خود از سلام خود بر آقای مجاهدم تقدیم میکنم. چه سوال کوچک دارم. اول که آقای مجاهد، من سالهای سال است که من در آلمان زندگی میکنم. در وقتی که خلق پرچم در افغانستان حکومت میکرد، اگر من میرفتم در اوج امرشان همکاری میکردم و یک وطن فروش خائن میبودم. باز آمدن مجاهدین ایام نمیفهمن بی اندازه بعضی از جهالت استفاده میکردن که تزیام کار شدن امکان ده. باز آمد کرزه وطن فروش آمد و چیز دزادزی بود در اوجام نری که چون در پولی دزی ما کلان نشدیم، استغفرالله که ما چشمم در خیانت دزی باشه وطن فروشی. آن حاله در اشرف غنی هم که بودی کار کنی میگه در دزگاه امریکا کار میکنی. ما آرزوم دیست که خواهشم دیست که هرچی زودتر صلح پیش بیه کنیم می بیچاره و چند نفر دیگه که آرزوی خدمت به ما در وطن دارن که ما بریم به وطن خود خدمت کنیم، اما اونجا که بمریم یه از که در به مالک خارج بمریم و دفن شویم. یک سوال که چه وقت بخیر امی سال می آیا. سوال دوم آقای مجاهد، اترس که امی امریکایی ها اگر شما یک سوال کنن که اینه بیه ما سبا میبراییم یا یک ماباد میبراییم، اگر دوباره باز طالبا همراه القاعده یک جا شد یا القاعده باز طالبا را استفاده کرد که شما یک جا شد، باز جنجالا پیش شد، باز دو وقت چطور کنه جهان دیگر، نه تنها جهان قلب به صورت عموم در اون صورت چه جواب شما چی هست؟ تشکر. خدا نگاهدارتان باشه. تشکر سب. شنیدین بخیر دیگه من. بله به سلام جناب و علیکم سلام. تشکر از احساسشان که احساس خدمت به وطن دارن. خداوند توفیق بده به همه افغانان که آرزوی خدمت دارن و زمینه برشان مساعد شوه. ما هم آرزو داریم اگر ان شاء الله جنگ ها قطع میشه و اشغال از بین میره، نظام افغان شمول و وجود به همه کادرهای ما که تشنه خدمت به کشور هستن ان شاء الله زمینه سازی میشه که خالی از فساد و جو و ظلم و غصب و حالتی بد باشه، هم افغان ها احساس مسئولیت هم بکنه و در فضای آرام روی هم احساس پاک خود به مردم خود و کشور خود خدمت بکنه. ما هم آرزوی یکانه آرزوی بزرگ معنی هم هست و به خاطر همین قربانی هم میدیم. دعا میکنیم انشاءالله که این زمینه زودتر فراهم شه و آزادی و استقلال در کشور برگرده، طبیعتی آرامی هم در پی خواهد بود. دوم سوال شما که چه تضمین وجود داره که طالبان با چی خواهد کردن یا چطور،
اول باید بگم که تجارب هم حاصل شده و دیگری که زمان قبلی قسم بوده که امارات اسلامی افغانستان روابط را به کس نگاه نکرده، بلکه امو مهمانهایی که از کشورهای خارج آمده بودن در افغانستان با ما به میراث مانده بود. طبیعی است که ما باید من حیث مسلمان و من حیث افغان از آنها مهمان نوازی میکردیم و حقوقشان که بالای ما لازم بود او را برشان میدادیم. ولی طبیعی است که من بعد هم امو گروه های تنظیم ها که او وقت مبارزه میکردن یا میخواستن مبارزه بکنن زمینه خوب در کشورهای خودشان برشان مساعد شد و همه رفتن افغانستان بکنن به افغانها باقی مانده و در اینجا باید هم افغانها خدمت بکنن به کشور خود. جهاد که پیروز میشه بعد باید افغانها با یک صدا و با یک مشت سهیم خدمت در خدمت در کشور خود شوند و همچنین در حفظ یک باچگی و اینها در کشور بکنن. ما هم همه آرزو را داریم و همی آرمان را داریم انشاءالله بر پاشه. بله سلام علیکم. الو علیکم خطاب صاحب. و علیکم مهربانی وکي بخانه غواړم چې معنی یو سوال مخکې پاتې چې مجاهد صاحب نه وکړم چې آیا تاسو پر راتلونکي حکومت کې چې تاسو لا ستاسو سي او د تفاهم د امریکایانو سره سلسله مهال ویش موټه کړي، آیا تاسو به د بیان احزاب او د انتخاباتو ازادي مراعات کړئ او کنه؟ ډیر مننه و هم لري. بله د ورور ته ما مخکې جواب تقریبا ورک چې موږ د اسلامي حاکمیت لپاره مبارزه کوو، موږ جهاد د اسلامي حاکمیت او اسلامي نظام لپاره ده. په اسلامي نظام کې کوم حقوق چې خلکو ته ورکړل کېږي که افراد وي که ازاد وي هغه موږ ورته ځان ژمن بولو، او البته دا شرط ده پکې چې د اسلام په چوکاټ کې وي، د شریعت مخې نه وي، ځکه موږ مسلمانان یو، زموږ ټولنه هم اسلامي ده. دلته بار بار تجربه وسوه چې غیر اسلامی افکار و منحرف افکار یا وارداتی افکار و مفکوری دلته څوک راوړي او پردي ایدیالوژي زموږ په خلکو ټپي، هغه دلته ډېر د حساسیتونو باعث کېږي او د څلوېښت کاله جنګ هم همدې روان ده. نو کوشش باید ونه شي پردي مفکورې راشي په موږ باندې وتپل شي، افغانان دې خپلو اصولو ته پرېښودل شي، خپلو هغه معتقداتو ته دې پرېښودل شي، د خپلو عقیدو په بنیاد دې یو نظام جوړ کړي د ټولې هېوادو د ټولو قشرونو لپاره دوابدي وي. ان شاء الله اسلامي حکومت راځي د ټول حکومت محفوظ وي او چې هغه پرسته نه کیږي. بله سلام علیکم. سلام علیکم خطاب صاحب. وعلیکم السلام. د مجاهد صاحب سلام احترام زما د علماء چې کوم فیصله کوي چې په افغانستان کې دا جنگ غیر اسلامي دی، دو سره مجاهد صاحب ولې دا تاریخ ته غیر اسلامي جنگ دی ځکه چې امریکایانو انسانو ناتو راغلي دي په افغانستان کې مسلمانان طالبان د یو بل توجیه ورکړی چې دا غیر اسلامي ده، دا جنگ په افغانستان کې دا نادرسته جنگ ده، رښتیا وایي چون خارجیان راغلي خلک وزنی افغانستان کې دا رقم هم توجیه کېدای شي. او بل د قطر دغه نور هېوادونه چې امریکا سره ارتباط لري تاسو هم لرئ هغوی امریکا ته جنگ توجیه کړل کېږي، ناروا جنگ دوی شروع کړی او ناروا جنگ په مخه وړي، دا بالکل معقوله خبره ده او سمه خبره ده، ځکه دا اشغال هم ناروا ده او د اشغالګرو سره حمایت په مخه هم ناروا ده. نو هم د کابل اداره په دې کې اخته ده، هم امریکایان خو د ناروا په کیسه کې نه جنګ کوي. نو بله خبره ده چې ځینې هېوادونه چې امریکایان سره اړیکې لري یا نه، ښه ده د افغانانو دپاره چې د خپل هېواد په مناسبو باندې ډېر فکر وکړي. نور هېوادونه خو ځانته سرحدات او حاکمیتونه لري او ځانته خلک لري او ارادې لري او خپل مسؤلیتونه لري، موږ مسؤلیت دا د خپل هېواد په حدودو کې خپل ژوند د خپل حقوقو دې باندې کړی و. نو موږ ډېر تمرکز کوو په نورو هېوادو باندې، حساب کوو ځان قیاسونه د هغو سره کوم داسې مسایل منځته راوړي چې خدای مکه اړیکې
بله، سلام علیکم. السلام علیکم. و علیکم سلام. ما احترامات خود برای شما آقای مجاهد تقدیم می کنم. و علیکم سلام، مهربانی می کنم، خوش آمدید. سوال ما است از آقای مجاهد که فرض بفرمایید که امریکایی‌ها با شما مذاکرات مستقیم شروع کرد، درست؟ آغاز کرد مذاکرات و اونا مطالبه میکنن، مثلا مطالبات اونا ایست که امین نو پایگاه نظامی را شما اجازه بدین در افغانستان، چون شما مالک امین کشور هستن. اگر شما برای امریکایی بگوین که در مقابل هر پایگاه نظامی سالانه $1 میلیارد برای ما بدن که مجموع $9 میلیارد میشه، آیا در این صورت باز شما امی پایگاه را قبول میکنن که بایی پول شما میتونین که افغانستان جور کنین؟ بسیار تشکر. عجب سوال دیو که آفرین. سوال آقا شنید؟ بله شنیدیم سوالتون. باید بگیم باز در اون زمانی که ما اگر امریکا را وجود نظامی امریکا را در افغانستان بپذیریم با نظامی اکنون با تفاوت ما چی میشه؟ زمانی که نیروی نظامی امریکا در افغانستان وجود داشته باشه، هر نظام سیاسی که در اینجا باشد طبیعی است که زیر سایه یوغ امریکا خواهد رفت. نه، مگر باعث یک کیرانشین اگه باشه در دیگه کشورام هستن، کشورهای فرزند اروپایی، و شما را پول هم بته برای اعمار پروژه ها و دیگه و دیگه، افغانستان خود دیگه عاید نداره دیگه. نقصش واقعا چی خواد بوده؟ هیچ غرض هم نگیره، حکومت هم میگه چیزی که میکنین به شما تعلق داره، ما صرف اینم اینجا را کرا میگیریم از شما، مثل که یک پایپلاین از سر شکمی هم. تجارتی یک کشور در کشور دیگر است، یکی موجودیت نظامی در کشور دیگر است. برای کشور اسلامی جایز نیست که نظامی های کشور غیر اسلامی را به خاص خود جا بدن. این اگر بعضی از ممالک دادن روز خوب ندیدن و هنوز هم به طرف بدبختی میرن. یکی قضیه اروپا است. اروپا هم شما اکنون شاهدش هستن که بالاشان از طرف امریکایی ها فشار وارد میشه، گاهی به نام ناتو هستیشون پیتا میخواه، گاهی به نام اتحاد اروپا یا مسائل دیگر اقتصادی، گاهی تعرفه ها درشان بلند میشه. این همه مسائل اقتصادی در میان بعد که طبعا فشار امریکایی ها بارایشان تاثیر خواهد گذاشت و مجبور است حقوق مردم اروپا به جیب امریکا بریزه. این زور است. همچنین کشورهای اسلامی هم که امریکایی ها را جا داده یا اسلامی ها آنها را جا داده، آنها از ثروت های خود بیگانه شدند، دستشان از ثروت های خود کشیده شده و اموال قیمتی و نفت و گاز و معدنیاتش مفت آمریکایی ها و غربی ها برده با خود. این ما مشاهده میکنیم. دیگر خواستی پایگاه نظامی به خاطر چی هدف است؟ باید پرسیده شود از آنها به خاطر چی میخواین اینجا باید پایگاه داشته باشیم؟ اگر به خاطر هدف ازی است که افغانستان رو نگاه بکنیم، خود ما از اینکه خواب دیگاه میکنیم. اگر خاطر ازی است که مشرکت ها یا تجارت خانه هایی که جامعه سرمایه گذاری میکنم به خاطر محافظت آنها بیر ما تضمین میکنم، چرا تضمین ما باید پذیرفته نشد؟ دو، اگر به خاطر ازی است که از اینجا مثل تخته خیز و متفاوت صورت بگیره به منطقه و کشورهای دیگر تهدید صورت بگیره، هر چیز از آنها وایر اجازه ندن که کشورشان پامال شود راه منافع دیگر و خودشان استخدام شدن به خاطر بیگانه ها، این به ضرر ملت است، به ضرر مردم ماست و همچنین در مشریعت. خواه ارتباط شاشی فرض کنیم یک حکومت شما آمد و اینا چی خواهد بود؟ مثلا تماس های دیپلماتیک سفارت خانه ها این چیزی معقول است که به کشورها هم رایج است و هم گنجایش داره، هم به شرط جایز است و هم نیازمندی مبرم مردم و ملت ها است. همچنین روابط تجارتی هم نیازمندی بزرگ مردم است، باید سرمایه گذاری صورت بگیره، باید تجارت ها با هم آزادانه با شرایطی سهل انجام شد تا ملت و مردم پیشرفت بکنند، سلیم شوند در تجارت و در مسائل اقتصادی. این مسائل جداس ضرر هم نداره، اون منفعت محض است به همه ملت ها در دو جانب، ولی موجودیت نظامی ها این با خود ضرر بسیار سختی داره. این ما درک میکنیم و ایره اسلام هم اجازه نمیده و فقهای کرام اگر شما متونشان مراجعه بکنید به کسایی که غیر مسلمین هستن در خاک مسلمان ها با اسلحه خود داخل شده نمیتونن و اگر داخل مشان بسیار با وقت حالی عربستان سعودی 80 هزار آدم که جا داده، عربستان سعودی تقریبا 18-19 سال میشه بعد از جهاد افغانستان و بعد از جنگ شرقی میانه علیه صدام
اونجا جاگزین شده، این مسئله القاعده هم از اونجا به وجود آمده که یعنی وقتی اسامه بن لادن آل ارزمایش تک آل عربستان سعودی را شما یعنی همی حکومت غیر اسلامی خی میدانین یک کار غیر اسلامی کرده؟ ما با غیر اسلامی رو نمیتیم باکست، باید بگیم که همی اقدام عربستان سعودی به نفع عربستان سعودی نیست به نظر ما، که شما هم در کردن یکن چون مردم خود عربستان سعودی علیه یک جبهه به علیه آنها خلاص شد، یک دوم همون نفت و گاز و همون منطقه که داشتن حالی به بود خورده و همه کشورشان با فقر رو برو است که حالی دیگر جستجو میکنن که راه های تجارتی دیگر دریابن. دیگر تأثیرات سیاسی آمریکا را هم ما برای تمام منطقه میبینیم، مظلومیت ها را هم میبینیم که علمایشان مردم خوبشان در زندان هستند و همچو جلسات چند روز قبل به نام علما در اوجا فرمایشی دایر گردید، این منظور از نظامی ها هست که در عربستان سعودی وجود دارند و فشارشان نمیتونن ها خود را نجات میکنند. این بسیار به ضرر هر ملت است که هر کس این تصور داشته باشد و تصور نادرست است. نظامی های هیچ کشور مجاز نیست که در کشور اسلامی باشد، خو یک چیز هم هست در دین اسلام، در یک حالت شدید فقر بدبختی یکان چیز حلال حرام حلال هم میشه. یعنی ما افغانستان اگر در ببندین یک حکومت اسلامی که نان داده نتانه و کل مردم از گرسنگی بمیره، خب یعنی مصلحتا در دین اسلام مصلحت خو رواست نیست. ما در محلت فقر سر نمیبریم، شما میبرین علی فرزند زمینی داریم، زراعت داریم، مردم ما اشتیاق کار و تجارت داره، ولی زمینه مساعد نشده، کسی ما رو نمانده تا بالا که استفاده بکنیم از اون ثروت خود. اگر زمینه مساعد زراعت با تکنولوژی میشه وقتی که عمل زراعت بشه بعد از و پول هم اگر از افغانستان بره تجارت و تاجر هم برای باز خود دیگه ای چیز نمیمانه، باز یک ملاخ و تاجر شده نمیتونه نی؟ تجارت بلی مثلا با تکنولوژی میشه، ولی تکنولوژی هم پیش امریکا نیست که باید ما پایگار با امریکا بریم تا تکنولوژی نه او را بانی نه پایگار خواله نه ما منظوری کشورهای دیگر هم تکنولوژی داره، دیگر کشورهای نزدیک و دوری با هم ما هم مناسبات خیلی خوب است، هم میخواین سرمایه‌گذاری بکنن، هم میخواین از افکارشون اینجا نباشن، هم روابط تجاری احترام با ما میخواین دیده شد. مجاید صاحب ما وقفه اعلانات داریم، آواز شما هم خیلی خوب است، فهمیده میشه. اگر میخواین در لاین باشین باشین، در غیر از او دوباره اگر میخواین بازم تلفن کنین، مگر صدای شما خوب واضح شنیده میشد، من میگم که باز گدواد نشوه. به هر حال دوستان عزیز آقای مجاید صاحب روی لاین تلفن تشریف دارن، باز میشه شما سوالات تن تا این دم خوب سر با می قاعده رفتار شد، مختصر بود سوالات شما، تشکر. به هر حال برمیگردیم خدمت شما خواهیم. قرآن کتاب عرفان و اخلاق و انسانسازی است. معارف عالیه قرآنی در سطح فهم توده مردم به صورت داستان درآمده است و همکنون گنجینه داستان‌های قرآن شریف برای همه مسلمانان دنیا با تصاویر بسیار زیبا و با کیفیت. این داستان‌های آموزنده قرآنی به دیده هدایت و تربیت مسلمانان دنیا به صورت فیلم و سریال ساخته شده‌اند. برای شما پکیجی کامل فرستاده می شود که شامل 12 DVD مجموعه کامل حضرت یوسف علیه السلام، 3 DVD مجموعه کامل حضرت مریم علیه السلام، 1 DVD داستان حضرت ابراهیم علیه السلام و 6 DVD داستان اصحاب کهف. این مجموعه شامل 22 DVD می باشد که با قیمتی کاملا استثنایی در اختیار شما هموطنان مسلمان قرار می گیرد. برای سفارش این داستان‌های آموزنده با شماره تلفن 818-884-7018 تماس بگیرید. سالن کترینگ
با تهیه غذاهای حلال و متفاوت با طعم و کیفیت عالی میزبان محافل شما در کشورهای آلمان، هلند، بلژیک و فرانسه با کادری مجرب و سرویس‌دهی عالی در خدمت شماست. همچنین سالن پذیرایی 4 ستاره ما در شهر افنباخ آلمان با مدیریت آقای محمد عظیم نصیری آمادگی پذیرایی از محافل شما می باشد. حبیب نوروزی شرکت هامبورگ جرمنی په افغانی خواندور وچو میبو د خپلو میلمنو هرکلی وکړی. د افغانی پخلنځي لپاره توکي او مصالې ستاسو دسترخوان ته رنګ، خوند او ښکلا وربخي. د ودونو او محفلونو لپاره ښایسته او په ښکلو ډیزاینونو افغانی او هندی کالی او گانی دلته موندلی شي. د حبیب نوروزی شرکت په عمده او پرچون ډول د آغلې فرخنده حبیب په مدیریت ستاسو په خدمت کې. اگر می خواهید سفر مطمئن را با خدمات، سرویس عالی و استانداردهای بین المللی در تمام کشورهای دنیا داشته باشید، اگر می خواهید سفر حج فرضی و عمره را با تضمین و قیمت مناسب دریافت کنید، اکرم تریول ایجنسی یک نام آشنا در عرصه خدمات ترانسپورت هوایی و اخذ ویزا و تجارب 20 ساله کاری در خدمت شما. بفرمایید انگامه جان، سفر خوش باشه با آرزو دارم. تشکر از شما. من تمام سفرهای خود به هر کشور جهان با اکرم تراول تنظیم میکنم. سفر خوش، راحت و مطمئن. هامبورگ شتایندم 97، برلین شترومشتراسه 22، اسن فیگوفا پلاتس نمبر 10. قابل توجه، احمد استودیو نمایندگی شبکه جهانی تلویزیون پیام افغان در اروپا. اگر می خواهید اعلانات تجارتی خود را جهانی معرفی نمایید، اگر می خواهید برنامه سازان برنامه مستقیم تلویزیونی داشته باشید، اگر می خواهید هنرمندان هنر خود را و یا اعلانات کنسرت های خود را به سمع دوستان برسانید و همچنان اعلانات فوتی را از این طریق منشر بگذارید، شبکه تلویزیونی پیام افغان در همه این موارد توسط احمد استودیو در هامبورگ با شماست. اعلانات تجارتی شما که از طریق تلویزیون پیام افغان نشر می‌گردد، در تهیه و ترتیب کلیپ‌های تجارتی، من احمد شریفی از احمد استودیو در خدمت شما هستم. سلام، اگر میخواین شما در ترکیه شهر آلمانی آمد کنید، خانه های خوب، آپارتمان های خوب با سرمایه گذاری کنید، لطفا با ظفر شامل با تماس کنید. انشاءالله که تمام امکانات در اختیار شما بگذارم و بسیار سهولت و آرامش بدون مشکل بدون تشویش. شماره تلفن من 0049 172 56 29 662. We have cared for the health of others for so long because we believe no one should go without proper care. Today, we continue to save lives every day from sickness and disease. Right now, you're providing emergency medical care in Yemen, mobile clinic services in Jordan, supporting an oncology ward in South Africa, and helping clinics here in the United States. You can help create a healthier world by donating today at irusa.org. 25 years together. موبل پلازا
فروشگاه موبایل فروشی در هامبورگر اشتراسه 167 شهر هامبورگ در فاصله 1 کیلومتری مرکز شهر. در این فروشگاه شما می توانید مدرن ترین موبایل و لوازم تزئینی، میزهای زیبای تلویزیون و سالون، میزها، چوکی های طعام‌خوری، موبایل ترکی و ایتالیایی، اتاق خواب بزرگ سالان و کودکان با اضافه از 200 نوسیت های ظریف اصل کریستال و سیستم LED با تغییر نور رنگ ها را خریداری نمایید. فروشگاه موبایل پلازا در 2 طبقه با موبایل های مختلف، موبایل های کار دستی محصول کشور ترکیه و ایتالیا با دیزاین کلاسیک، آوانگارد و مدرن. با اضافه سفارش رنگ های انتخابی شما در 200 رنگ مختلف در خدمت شماست. فروشگاه موبایل پلازا اشیای شما را به محل دلخواهتان منتقل نموده، خدمات تعمیراتی را انجام میدهد. آدرس: هامبورگر اشتراسه شماره 167. برنج های پامیر که از جمله قدیمی ترین برنج های بسمتی در اروپا می باشند، در 24 سال گذشته همیشه برنج ممتاز شناخته شده و با عین کیفیت عالی به شما عزیزان تقدیم گردیده. شرکت پامیر با عرضه بیشتر از 10 نوع از بهترین برنج های بسمتی آرزومند برآوردن خواسته های شما در انتخاب برنج دلخواهتان می باشند. مراکز توزیع برنج پامیر: آلمان، هامبورگ، شرکت پامیر، دوسلدورف، شرکت ساعد، افغانستان، شرکت پامیر نوآوران، هرات، کانادا، وانکوور، شرکت خیبر لیمیتد، انگلستان، شرکت پامیر، لندن. دوستان عزیز، برنامه های تلویزیون پیام افغان را از همین حال از طریق فریکونسی جدید هارتبرد 13، فریکونسی 11179 هوریزانتال 3/4 با سمبول ریت 27500 می توانید تماشا بفرمایید. دوستان عزیز، عرض سلام و احترام خدمت شما. باز هم برگشتیم بعد از پخش اعلانات. آقای مجاهد صاحب روی لاین تشریف دارن و از شما هم خواهش مندیم تا سوالاتتان مختصر طوری معمول و بعضی خوارا و خصوصا که گله دارن و جگرخونی میکنن و بعد از او برای ما ایمیل روان میکنه یا بعضی سرتکانی دارن، اما خوار و برادر ما هستین، افغان ما هستین، درد مشترک داریم، طالب مشترک داریم، حکومت وحدت ملی مشترک داریم، همه چیزای ما مشترک هست. نه اینجا کدام کسی به کسی رجحان قائل میشه، صرف منافع ملی افغانستان مطرح است و شما را هم آزادانه روی روی با نماینده طالبان قرار میتیم. آقای مجاهد، سوالاتتان آزادانه بفرمایید، پروگرام هم لایو است. و جالب هم همیست که همین آقای مجاهد امیر پذیرفته که پروگرام لایو باشه. کدام حراس هم ندارد، شما میگه بیاین صحبت کنین در چوکات ادب و برادری و ارتباط با همی افغانی ما سوالات و پرسش و پاسخ مطرح میشه. بیاین از این فرصت استفاده بدارین.
می دونگ دونگ و بی جای بانگیری ها رو بگذارین. ما سوالات تنم آزاد مطرح شد. مرد دکمه رو میزم نمیفهم کی میایه نمیایه. افغان هست یقینا چون تلویزیون میانه جواب اجتماع افغانی ما سراسری پخش میشه. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم آقای شتاب. و علیکم سلام. از دوست شما از دوست عزیزتان یک دو سوال بسیار کوچک دارم. دوست کلی ماست برادر، یک دوستی هیچ کس کسی نیست، نه دشمن کسی هیچ کسی نیست. خب از درچی که شما اینه شما بفرماین اینه برادر، امی تانه و تانگا و چیزای تانه بانیم بفرماین. خب حکومتی که طالبان میخواین بسازن آیا مثالش به دنیا هست یا نه؟ دوم سوال من یه خواست بود که اگر امریکا فرزن از افغانستان برای عوضش اساکر پاکستان و عربستان سعودی بره برای حفاظت از این سیستم حکومت، باز هم اینا جنگ میکنن یا چطور؟ خداحافظ. سوالاتی آقا رو شنیدین؟ بله. باید بگم که حکومت ما از طبق برآمد و جهاد کامیاب شد، حکومت اسلامی میباشه و او خواستی هم افغان هاست و طبق اصول اسلام و رهنمودهای علما و دانشمندا ساخته خواهد شد و همه ملت او حضور خواهد داشت. بخش دومی سوالشان که اگر آمریکایی ها برن پاکستانی ها یا کدام کشور دیگر جامعه دیر ما واضح ساخته ایم، اگر نیروی مثل آمریکا و نمیتانه که جازندگی بکنن، نیروهای دیگر جهان از آنها که در از لحاظ تصیحاتی ضعیف هستن و هیچ نیروی ضرورت نیست و نه افغان ها اجازه میدن که در اجازه باشن و در خاک افغانستان حضور نظامی خود را دوام بتن و هیچ اجازه دادن میشه و این انتباهاتی که صورت میگره یا استعمالاتی که میشه اشتباه است و چیزی باید باز درش فکر کنید. باید ما حال شناخته شد کسی که به خاطر استقلال خود تا این حد قربانی داده میتن و هرگز هیچ کسی اجازه نمیده که در امور داخلی کشورش و علیه استقلالش قد علم بکنه اما داخل داشته باشه. بله سلام علیکم. سلام علیکم. وعلیکم سلام. خوب است یا جیسر بخیر خیر. شکر. آقای محترم آجی خطابم. آجی عمر خطاب محترم آقای دبیولا مجاید. رمانی سلام و احترام خیش از کانادا و شما تقریم میدارم. وعلیکم سلام. آقای محترم مجاید صاحب. روی چه لط نماینده تحریک طالبان در جلسه ای که در عربستان سعودی داره شده بود اشتراک نکردن. بودن. دوم. اشرف غنی هم وقتا از تاریک طالبان خواهد حکومت راسن داخل گفتگو شد. روی چه سبب تاریک طالبان با اشرف غنی مذاکره می کند؟ نقیجه من نزدیک است که حکومت اسلامی به همت فرزندان اصیل افغان در داخل افغانستان به میان آید. چه تاریک گروه طالبان هم روزه بعضی از اون سالی ها به تصور خود می آورد. اما دار و دسته اشرف غنی عبدالله با گفتار پوچ و میان خانه خیش مردم ها فرید میدید لاف بزند. شاید وقتی برسد که گفتار این وطن فروشان خاموش کردن با احترام. تشکر. شنیدین دیگه دو سوال شما گرفتیم. اولی که چرا اشتراک نکردیم در کشور عربستان؟ به ما دعوت داده نشده بود. یک و دو گفتن که با اشرف غنی مذاکره نکردیم. باید بگویم که این رفتارشان ما در روی اعلامیه ها اعلان پالیسی های خود روشن کردیم که مسئله افغانستان مسئله میانی آمریکا و افغان ها هست. این را باید میانی افغان ها ندانیم و نه این مسئولیتی که قدر جنایت پیجا شده این را به دوش افغان ها پرده. چقدر که آمریکایی ها ایجا جنایت کردن باید پاسخشم آمریکا بتر و جنگ را آمریکا آغاز کرده. زمانی که آمریکا نخواهد جنگ متوقف نمیشه، پس طرف اصلی ما آمریکاست، جنگ با آمریکایی ها، مسئله آمریکایی ها باید برطرف شود، اشغال مسئلهش حل شود تا افغان ها بتوانند نفس بکشند و با ابراز اراده و هم وکیله خود به سر پیدا کنند. بدون از این ممکن نیست که افغان ها تصمیم بگیرند یا تصمیم یک اطلاعی را بکنن که به خیری ملت ما باشه. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. و علیکم سلام. سلام علیکم. سلام اترامت خدمت
خدمت شما و سلام مترف خدمت برادر مجاهد تقدیم می‌دارم. سوال ما ریس از برادر مجاهد که پیشتر خوب موضوع پیشتر یاد شد درباره مثلا که امریکا خود مثلا عربستان مثلا قوا داره در اروپا هم داره. حالا ما شما می‌فهمیم که امریکا قدرت در جهان جهان است، یعنی هر جایی که مثلا هر هدف و مطلبی داشته باشه بور عملی میکنه که هر رقم باشه. مثلا برای یانوس به تفاوت است که چقدر برادر کشی یا مسلمان کشکش بیشه مکه میخواید در مدف خود کامیاب شن، اگر چه در عرب خود انشاءالله کامیاب نمیشن. من سوال ما ایسی از برادر مجاید دبی چی مشکلت چون بخاطر اگر حکومت در شبانی هم همیشه صدا بخاطر صلح میزنه و امریکا هم گفته شما برای صلح بشینید، اگر مثلا امروی حکومت اشرف‌غنی دست نشاندی امریکا اگر بشینه و در اینجا مثلا چی مشکل است که بین خود مثلا داخلی را یا مثلا با چیز خود بگیره حکومت را که امروی قضا و مثلا وزارت عدلیه و یا وزارت فرهنگ شما مثلا کلش مربوط هم موضوع داخلی میشه، یعنی مثلا مثل عربستان وری و بودیدش که از مثلا امریکا مثلا به خاطر اهداف خود آمده درست است اهداف خود آمده مگم خاک اسلام گرفتن در این کل ما میفهیم مگم مثلا افغانستان یک کشور بسیار مثلا از نگاه معدن غنی است که مثلا از این طریق مثلا امروی امریکا بگن بیادر بیان شما مثلا امروی ما حساب کرید پیش که سنبت مال ما مثلا چیز ما برید و داخل چیز ما غنی دیگه مثل عربستان برید در این چیز مشکل است مثلا در این تمام دوزا و همین تمام این کسایی که به نام جهاد آمدن وطن افغانستان ما شما را امروز خواب بدر در بدر سفته یا هم دوستاشون جمع میشه و میشه در پنج قانون استفاده میشه. در این مشکل چی هست؟ من این سوال از برادر مجاهد است. خدا حافظ باشه. تشکر. شنیدین شد؟ آقای گفتن اگر امریکا قدرت داره و هر چی که بخواه میتونه، ایره ما حالا ثابت کردیم امریکا که چیزی بخواه نمیتونه. باید شما برگردیم به 17 سال قبل، امریکا میخواد که افغانستان را تسخیر بکنه، یک حکومتی آرام دست نشانده را اینجا حاکم بسازه، خودش باز از منطقه چقدر که میتونه به عرب الگاری بکنه ولی نتونسته. این فرضیه غلط است و این عقیده به امریکا غلط است که داشته باشه. ما نداریم این عقیده را، افغان ها اکثریت این عقیده را ندارن. و دومی که گفت اشرف غنی اگر مباحثه شد چی زیان داره یا چی، قبل از این متذکر شدم که مسئله اشغال امریکایی ها است، تصمیم گیری به دست امریکا است. چیزی که امریکا بخواه عموم میشه و چیزی که آنها نخواهد جنگ متوقف نمیشه چون جنگ آغاز از طرف امریکا شده. بنابراین ما نمیخواد با جهت های خود را مصروف مذاکره یا گفتگو بکنیم که آنها اصلا اختیاری ندارن، اصلا جنگ مالای آنها آغاز نشده و آنها کدام رولی مهمی در جنگ ندارن، چون ابزار هستن از چیزی که بادارشان بگه و امون قسم میکنن. پس ما نباید با آنها خود را در یک تراز ترکیم. مسئله سیوم گفتن که از جهاد و چیزا چی میشه اگر نظامی امریکا اینجا باشه، بازم سوال قبلی است که ما پاسخ شد داریم، اما پاسخ که باید میگنه که افغانستان خصوصیات خود داره، کشورهای دیگر باید با افغانستان یا افغانستان با کشورهای دیگر قیاس نشود. افغانستان شما میدونید که 40 سال از در این خاک مبارزه جویان داره، جهاد شده در زمان جهاد شوروی، با اکنون از دین خود از ناموس خود از استقلال خود مردم قربانی دادن دفاع کردن. این خاک و این مردم خصوصیات را که داره این را باید ما فراموش نکنیم و از نظر دور نکنیم، چون بازم دچار مشکلات میشیم. حتما افغان ها بازم اگر خدای نخواسته ما این حالت کنونی را بپذیریم، بعد دمی ملت بازم یک گروه میبره که جهاد خواهد کرد و به خاطر اسلام خواهد رسید. بله سلام علیکم. الو بله بفرمایید. سلام جناب محترم. السلام علیکم مختاری صاحب، خوش آمدین صاحب. لطف کردین. من دو سوال از جناب محترم آقای مجاهد دارم. سوال اول من در رابطه با این است که در روزهای عید فطر تعدادی از طالبا با سلاح‌های خود به شهر کابل و بعضی ولایات جمع شدند و جمع جوش و جشن‌ها را برپا کردند به نام صلح و آشتی با دولت افغانستان. چرا اونا شما را در جریان قرار ندارن و از طریق شما چرا اونا در مذاکره حاضر نشدن و یا در آتش بس؟ یک سوال. سوال دوم من این است که در این اواخر موازی دو کشور، یکی امریکا که در راستش قوه نظامیش ناتو است و او طرف سعودی عرب که هر دو تمویل کننده و حمایت کننده از نیروهای تروریستی در سطح بین المللی، چه داعش است چه طالب، اونا حمایت میکنن، طوری که از فوا معلوم میشه که ماموریت جنگی طالب دیگر ختم میشه. اینا یک تعداد طالبا و دولت
تسلیم داده میشن یا در ارگانهای دولتی شامل میشن، بقیه از اینا با طالب در مورد نظرشان میخواهیم. یکی دو میگه اسلام دین حکومتداری نیست. اگر شما کدام آیتی را سراغ دارین لطف کنین. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که خودش میگفت بوی صد متمم مکارم اخلاق، من معبوس شدم تا فضایل اخلاقی را تکمیل بکنم. دین اخلاق است. حال وقت زیادتر میگیرم، من نظر یکی از استادان جامعه ازهر عبدالرزاق علی را خدمت شما اگر میشد ارائه میکردم. گفت در اون فتوها کلش شامل ساخت، گفت که حکومت اگر اجازه باشه آقای خطاب کمیر کوتاه بگویم، او گفت برای جهان اسلام که من فتوا میتم که دین اسلام دین حکومت نیست، بلکه حکومت دارا حاکما پادشاه ها اینا به خاطر عیبت حکومت خود تعدادی از روحانیون تعدادی از اهل ذکر در پهلوی خود میگیره تا با عیبت از اونا بتانه حکومتشان دوام پیدا بکنه، و اگر کسی بر علیه حکومت از اینا استادگی میکنه اونا را اونا سرکوب به نامه های دهری کافر و مرتد اعلان بکنه. به این ارتباط دین اسلام دین اخلاق اصلا توجیه شده و بس. در مورد باز نظرشان میخواهیم. تشکر. شنیدین حرفایشون است؟ ما برای سوالشان بجا نبود و علمیتشان هم قدر نبود که باید صحبت میکرد. اول باید بگم که روزای عید کدام صلح نشده بلکه آتش بس شده بود. آتش بس ما دیدیم که افغانها خواهان آرامش بودن و مجاهدین هم با گل و با بسیار وضعیت پرشکو استقبال کردن. این وضعیت خوبی را نشان میده و مسلمان بودن ملت ما را نشان میده که از مجاهدین قدردانی میکنن، آنها را مبارزین میدانستن و آنها را استقبال کردن. دومی که گفتن آمریکا و سعودی جیهای خود را تعویض میکنن یا افراد و مثل شاندار خود، این سوال هم بجان از دمایی که ارتباط ندارن. ما نه مثل شاندار آمریکا بودیم نه مثل شاندار سعودی بودیم، مثل که شما تصور میکنیم این تصور کنستر باید تجدید شود. سوم گفتن اسلام دین حکومتداری نیست، دین اخلاق است. اول این گفتار رو باید فقیه بکنه، کسی که از دین آگاهی داره و بتانه متون دین را مرور کرده باشد. کسی که اول ندادن ما او رو نمیشناسیم. باید بگویم که اسلام در رأس دین حکومتداری بوده. خداوند جل جلاله پیامبر صلی الله علیه و آله به خاطر حکومتداری فرستاده. پیامبر صلی الله علیه و آله حکومت داشتن چین زمانی که پیامبر صلی الله علیه و آله وفات شد. از وقتی دیدت از عمر رضی از عثمان رضی الله عنه و از تحریر کرم الله باشو همه حکومت هایی داشتن روی احکام قرآن و حدیث فرمانروایی میکردن. دین حکومت داری شد. همچنین در دین اسلام در قرآن کریم حدود و قصاص و احکام جزایی آمده که طبعا او را حکومت کرده میتونه برپا کنه، او را افراد و اشخاص نمیتونه که عملی بسازه به جامعه. و مثال های زیاد ما داریم، چون خود برادر باید مطالعه عمیق از دین بکنه، معلومات خود را از سر تجدید بکنه. اسلام یک نظام است، یک حاکمیت است و تحت چتر حاکمیت اسلامی باید مسلمان ها زندگی بکنن. قرون 14 سال قبل ما 14 سال قبل ما که تیر شده طبق احکام اسلامی و قرآنی پیش رفته. البته کسی که از قرآن بغاوت کرده هر زمان آنها ناکام شدند و در زانو در آمدند. عالم باید بگویم به صراحت و مسلمان هایی را میدانند که دین سیاسی است، سیاست جزء از اسلام و از دین است و این را اگر کسی تصدیق میکنه و آنها از اسلام آگاهی ندارند. بله سلام علیکم. سلام علیکم حاجی صاحب کتاب. سلام مسئول علی صاحب سنگی مهربانی. خپل سلامونه تاسو ته مجاهد صاحب تاسو ته ټول درنو اوریدم کتم. و علیکم سلام مهربانی. که اجازه می وي زه به یو څو سوال د مجاهد صاحب نه په لنډ طریق سره وکم. مجاهد صاحب بیا هم تشکر چې دې پروګرام ته حاضر شوئ او سوالو ته جوابونه وایي. لومړی خو باید ووایم شروع کې چې که زما سوالونه نن غواړم تاسو نه په جدي رقم سره وکړم، نو معذرت غواړم که زما سوالونه لږ جدي وي، ځکه دا زما شخصي خبره نه ده. دا د 15 میلیون افغانانو سرنوشت په دسې مسایلو کې بند ده، نو هیله ده چې بدې ونه ګڼئ.
اول خود اول یو ذات اول چیز تاسو نه کوم منګه میشه د امریکایانو نو هم د سکیورټی خلک به ګناه خلک امریکایي د تم خپل غږ د دې د پیغام افغان د تلویزیون امیشه د کتاب سره تلویزیون د ذکر د نه تنا تاسو مونږ ویلی به ک ټول د مونږ ویلی او مونږ هغه موقف معلوم ده زه تاسو نه یو فتی سوال کوم او یو څو د سیاسي فتی سوال اول دا ده چې تاسو د نظر نه آیا جهاد سبب ده که هدف کتاب وی آیا هدف ته رسیدو بل لار هم کیدای شي دویم تاسو وایئ چې یعنی جهاد د یک هیڅوک سوال نه لري چې جهاد بر حق ده او جهاد تر قیامت روان ده اما تاسو ماته د ارقام وایئ چې تیر کال او یا د سګنای کال چې په دې کې څومره بهرني یا اشغالګران په اصطلاح مړه شوي او څومره افغانان مړه شوي نو ارقام به تاسو هم معلوم وي نو آیا دې ته بیا هم موږ تاسو جهاد ویلی شو درېم د ایران او پاکستان ملایانو په کې ګډون نه وکړی په دې سوري په ناسته کې او تاسو وویل چې ډېر غټ عالمان هم نو ستاسو د نظر غټ غټ عالمان څوک دي آیا سمیل حق او فضل رحمان ویل کېږي او ستاسو نظر چې دا ایران او پاکستان ولې ګډون نه وکړی ملایان یې په دې ارتباط کې څه ووایي بل د اخري هغه دا ده چې دفتر په دې ورځني اوربند کې چې موږ ټول لبیک وویل او ډېر ښه کار مو واشه چې کړو خو سوال ماته زه د افغانستان چارې خپله څارم او ګورم او ماته یو سوال ډېر غټ سوال پیدا شو هغه دا و چې د دغه اوربند وخت او زمان ډېر مهم و داسې په 13 کالو تاریخ د افغانستان کې یو واقعي یو خبره وشوه چې هم په پاکستان کې په هغې وخت یو خبره وشوه هم په افغانستان کې البته هغه دا و چې په پاکستان کې کله چې دوی خیبر پختونخوا د فاټا تر کنټرول لاندې راوس په هغه وخت کې دا د اوربند هغهم تقریبا په هغه وختو کې دا وشو نو سوال ما داسې پیدا شو چې آیا د دې تر شا د امریکا او د پاکستان لاس به نه و سره دې چې ښه کار و خو آیا دې کې به د دوی لاس نه و چې دوی یو بل ته وښودل چې که چېرته زموږ ګټې خوندي شي د پاکستان نو زموږ کولی شو چې داسې یو زمینه مساعد کړو افغانستان کې چې بلاخره اوربند هم راشي او تاسو ولیدل چې هېڅ چا یو ټکم ونه کړو او ډېره مننه وروره بیا اوږدېږي زلالي صاحب وادي اورېدی شي و جهاد وای دي تاسو یو سبب ده که هدف ده دا یو ویل بله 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 مننه کوم وروره سلامونه دی وعلیکم السلام وایم سوالونه دی مننه کوم باید یادونه وکړو چې جهاد وسیله ده جهاد هدف نه ده په اسلام کې جهاد وسیله ده لپاره د اعلاء د کلمۃ الله یعنی جهاد د دې باید چې اسلامي حاکمیت موږ پراتی چې الله پاک جل جلاله کلمه لوړه دي په ټول عمر باندې یعنی د الله قرآن او حکم او فرمان د ټول فرمانونو په سر کې وي اول د الله فرمان ومني چې بیا خلک د غلامې ځوان تنظیم جهاد د دې لپاره کې یعنی جهاد یو وسیله ده او فقها وایي چې جهاد په خپل ذات کې ښه عمل نه ده ځکه په دې کې خلک وزن کېږي وینې تویږي تخریب راځي او ستړیا راځي ستومانۍ راځي ملتونه خرابېږي لکه موږ چې وینو ولې دومره فضیلت جهاد ته ورته شوی چې پیغمبر اسلام وایي چې جهاد د اسلام هغه لوړه څوکه دی قوت ده همداراز اللهتعالی جل جلاله وایي څوک شهید دي جنت ورکوم په جهاد کښې څوک قدم کې دي جنت ورکوم په جهاد کښې څوک پیسې مصرف کړي جنت ورکوم او مجاهدو په کور ناست سړی سره برابر نه دي مجاهدینو ته اللهتعالی لوړې درجې ورکړي دي په جهاد کښې ګناوې تویږي ته دا فضایل چې ورکړي دي دغه فضایل د دې دپاره دي چې حسن لغیرهي ده یعنی فقها وایي ده د جهاد حسن او ښایست او ښهوالی د دې دپاره ده چې اعلاء کلمة الله په نتیجه کښې راځي یعنې اسلامي حاکمیت په نتیجه کښې جوړېږي که چېرې څوک دا اراده ونه لري چې اسلامي حاکمیت جوړوي هغه دپاره جهاد بیا جایز نه ده ځکه فساد جوړېږي ته په هغه بدوالی پاتې شو نیکي ته هم نشته نو جهاد وسیله ده لپاره د اعلاء د کلمة الله یو دوهمه مسله دې ویلې چې جهاد په تېر جهاد چې وشو ارقام وښیي څومره امریکایان وځي موږ سره په ارقام شته تېر کال درې سوه دوه اویا تنه په 2010 کال کښې امریکایان وژل شوي دي څو نور هم چې 15-16 تنو پورې هغه د نورو هېوادونو ځواکونه یې کم کړي وژل شوي خو دلته د وژلو خبره نه ده دلته خبره دا ده چې اوس امریکایانو دغه جنګ د امریکایانو ده د هغو دپاره ده که دلته هر څوک وژل کېږي زیان امریکایانو ته اوري تاسو اوس وګورئ امریکا ولې وارخطا ده چې زیان نه ورته اوري امریکا به قرار ناسته وه د هېڅ سره هېڅ ګلاسونه چې کله د مذهبي فشارونو خبره کوي علما یفایفه ولوي کله کله د دوی په اطلاع د دوی نایم یو پابل خوا ولي همداراز د کله کله بیا داسې کېږي چې دوی نورو فشارونو ته لاړ ته چې ممالکو ته پوځ رضا دی کې موږ ته وایي یا د خبرو د درخواستونه کې
دغه برخدای چشتي پرده دي پر دې هدف د توکي دي اجوال غدرول ان استعمالي لحاظ دي دي قالل له لحاظ دا چې کلیشي دي پن پات دي ځنه تل واجه دي مصارفونه هغه استل نه چې موږ راني ولي پر کړی نو وړه دي حالت نه ځان وباتي او دا د کابل اداري افراد کې وزن کې ما مخې مورې دا چې موږ هدف نه دي دا وځو ولې دي وسیلې دي وسیلې دي چې باید امریکان د تپاتې چې دغه افراد نه وای اسکر پولیس او اربکې دا په مخې نه ولا موږ امریکان او موږ پروګرام ځان تاسو ته ډیره سوي چې دې پایګا دې نه کوو څنګه نه وای چې دا دې بي سو ته ځان ته وځي فقط په یو میاس دوه میاس کې موږ دا مصالحه کوله او ان شاء الله خو دا دې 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 مرګ کوم ته وای دا وای چې مخې دا چې قرولان دې سیږي او خو طبعا موږ جهاد وغدو امریکان سره ستړي دي مصارف د امریکان دي ارې تک دې وځلې فضا باندې یو ټول ورځ د نړۍ د کونه چکر وي افغانستان نو تبي دا موږ سره ستې دي هم مال د ستې دې جهاد نو نتیجې خو دي او هر کله کا کله په تاسو کوم ویني کړي اندې کاندې وخت یې درمه بلې وي چې ایران او پاکستان ایران او پاکستان خبره کوم چې دلونو جنو دا خبره کوي چې موږ لکه څنګه چې امریکانو غلامي نه مونږ دې نه مالک له ایران او پاکستان په شمول موږ چې غلامان نه یو ولې روابط د هر څه سره واړو دا د سیمې هوازونه د هر ملي ځای هوازونه چې سره موږ نه واړو خپل روابط خراب کړي د افغانستان آینده وګدا آینده د په تجارتي مسایل مطرح دي دلته د افغانستان د خلکو لپاره د آرامش شاتک مطرح ده دا مهمه چې تاسو وایئ نو چې موږ هیوا کې د دوی لپاره اندېښنې پر شنو څه پیدا نه چې موږ له خاورې نه موږ نور د جنگ او د پښتنې نه اضافه نه چې دې د تاسو په خاطر موږ تبدیل شي موږ ضرورت درو چې په ځان سره چې وادون سره چې اړیکې پیدا کړو ولې دا به کله هم په دې معنا نه وي چې موږ چا غوړه مان کې یا به چا فرمان منو یا چا خبرې منو چې موږ اسلام او شریعت او موږ هیوا او یا ګټه او هغه به تعمل کیږي بلې ویلې د اوربان له شاه حکومت لاسونه نه وو موږ په دې وضاحت سره په اعلان کې موږ بیا وایو اوس هم وایو چې اوربان خاص د دې لپاره اوس موږ افغانان درې ورځې په راحت کې تیر کړي د اکثر غدري ورځې د خوشحالۍ آرام تیر کړي تر څو افغانانو په مقابل کې ودانته وو خارجان مقابل کې نو موږ یې غوښتل اوربان په جریان کې هم پروګرام په توګه دی او دین نور د خارجان په وړاندې دین نور ځګونو وخت ولې اوربان د دې لپاره خاص د مخالف دی ویل خوشاله دي دې نشانه کې چې الله نو اگر کده سیمې هوادونو یا نور هوادونو تقاضا ده د اوربان د ایمي چې وو او بیا چې ونې چې ولې موږ دا په نیازونو نه دی ویل لکه چې موږ هواد مسله ده د ازادي مسله ده جهاد مسله ده جهاد نه څه متوقع کول د وګړي زمانه لپاره پاتې غلن محل لپاره چې موږ خلک ته فرصت ته راوي استثناء دي دې خپل خارجي دا اوربان د افغانانو په ابتکار او افغانستان د خلکو لپاره وو د سمي مارکو اختیار هو دا بل اختر کې هم دا کار کوي څنګه دا نو تاسو کې په تاسو باندې دا څنګه دا دا خو اختر خو اختر دا درې ورځې خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې خوشاله اوسئ ولی هغه ګورو چې دا مخکې مخترونه دې سي ویلي ومن دا ونه مصالح ته ګورو چې واز د خلکو او د خپل راتلونکي بله سلام علیکم سلام احترام برتان میرسانم سلام علیکم ورحمت الله برکاته و علیکم سبا جان عزیز تشکر بفرمایید و هم سلام و خدا بر برادر محترم مجاهد صاحب هم تقدیم میکنم و علیکم سلام فقط من دو سوال از مجاهد صاحب دارم به اجازه تان امی بعد سوالایی که خانوما دارن اونوارم با امرای از یک جا کنین سبا جان عزیز دیگه خود نمیان قار میکنن که خودشان ما گفتن به امی خانمای که به اروپا زندگی میکنن گفته به نماینده ما خود بسیار علاوه من میگم که بله من فقط این سوال میکنم که امی خانمایی که فعلا به خانمای مسلمان افغان که به اروپا زندگی میکنن البته خانمایستن که کلتور و فرهنگ خود مسلمانیت خود به می اروپا هم نگاه داشته و نام افغان و افغانستان نگاه کردن فقط دیر برای بگویم که میگن که اگر کشور ما از دست خائنا و وطن فروشا و رشوت خورا آزاد شوا و ما بخواییم ما خانما را که تمام اروپا را کس بر ما ببخشن ما نمیشیدیم به کشور خود میریم میگن که خانمایی که به کشور بره از اروپا میگن اینا کافر است و به اینا جای نیست یک سوال سوال دیگه ما که یک خانمی که البته چشم دید کلگی بوده
میگه که در وقتی که در شاورایشان به شهادت رسید، هر کدامشان چوچه های خورده داشتن، یک خانم رفت بر سودا گرفتن به بازار، سودا گرفت گشنه شد، گفت باش که گرمیان بود، چادری به سرش بود، حجاب بود، رفت به یک رستوران کباب خوردن که مردان زن علایده بود، زن علایده. وقتی که برآمد امر بالمعروف به اندازه قمچین کاری کرد که از شستای پاش خون می رود، امی می گفت که کجاست محرمت، و این خانم می گفت که محرم من به شهادت رسیده، طفلای من خورد از ست اولاد کلان ندارم کلی خود می آورم مکینه از را بگو بگیرم که من این محرم من. آیا که ما اگر کشور ما آرام شود به خداوند که ما دعا میکنیم که خداوند کشور ما را آرام بسازه، اگر ما بریم باز هم تو قمچین بخوریم، باز هم ما طفلای خود ریزه داریم، آیا این سرنوشت ما خانمای بیچاری مسلمان افغان چی خواهد شد؟ اینمی دو سوال هم است که از برادر ما سوال کردم. دیگه وقت گران بایدانه نمیگیرم. بیره بانست یوازی کباب لات خورد. شنیدین؟ بله خواهرم، سلام و سلام علیکم. میگید باید بگم که هرگز ما این تصور نداریم، نه انشالله افغان های تصور داره کسی که از خانم هایی که در اروپا زندگی میکنه این مجبوریت ها در خارج در ممالک مختلف افغان ها پراغنده هستن، آنها اگر به وطن خود برگردن خدا نخواسته است که باید با آنها اتهام کافر بودن ندن. ما به اون زمانی که در کسی علایم کفر دیده نشده حکم کافر شده نه به کس گفتن خودش گفتن و ای جرم کسی نخواهد کرد. ما این تصور نمیتونم که کسی به خواهرهای ما همچنین لفظ را استعمال کنیم یا تصور داشته باشیم. دویم اینکه گفتن در زمان یک خانم رفت چنین کرد و چنین شد، ما باور ندارم که واقعا درست باشه، چون در اون زمان علیه نظام اسلامی بسیار از قصه ها ساخته می شود. یکی از اونی قصه ها هم چو گفتارها هم بود که علیه نظام گفته می شود، ولی بازم اگر تخصیل ها صورت بیتا باشه در تصدیق امر بالمعروف یا در سیستم که عملی می شود، طبیعی است که نظام اگر آرام شود و دانشمندان و علمای ما یک چوکات منظم و خوبی را به خاطر تصدیق احکام روی دست بگیرن، طبیعی است که باید چنین واقعی رخ نخواهد داد و خانما و برادرانی که در شهرها زندگی میکنن با لطف و مهربانی به سوی اسلام دعوت خواهد شدن، با حکمت و موعظه دعوت خواهد شدن که روش بسیار خوب است. این را انشاءالله ما جدی میگیریم، مسئولین هم متوجه هستن و تجربه ها هم حاصل شده و زمان که خودش گذشت همین خود به ما درسای بسیار فراوانی داده. از این آهی باید خواهرهای ما و برادرهای ما تشویش نکنند. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. و علیکم سلام. اول خما سپاس خدا از شما بر شما تقدیم میکنم که شما سبب شدین و این رابطه را قائم کردین و این را بر تمام شنوندای شما توصیه میکنم که بتانن همچو برنامه را امایه کنن، سبب تشویق شما شوند که تا بتانین این رابطه های مستقیم شما ایجاد کنین. تشکر سایم. دومی که من از آقای مجاهد چند سوال دارم، که اولی که اینا بیشتر از سوالاتشون که من یک مدت اسمش نام میبینم که به قرآن وارد هستن، اینا در سوره مائده آیه 44, 45 و 47 خداوند امر میکنه هر کی خلاف امر خدا کار کنه کافر است، و در سوره نساء آیه 93 میفرماید هر کس مؤمن را عمدن بکشد و مجازات او آتش جهنم از در آن بر همیشه جاوید خواهد ماند. بخاری و مسلم در جلد 8 صفحه 91 و مسلم در کتاب ایمان از زبان رسول خدا میفرماید دشنام دادن مسلمان فاسق، کشتن و جنگیدن با آنها کفر است. سوال ما در ایجاست، دقیقا مدتی که از طرف طالبا کشته شده و یا کشتن، آیا چند نفر کافر در مابین زی بوده؟ به طور مثال میتونن اینا بگوین ما چیزایی رام که از چشم دیده خوده روی اسناد برشان میگم. مثلا در فقره انفجاره که در قلعه در جانی خیل بین او ارغون و غلام علی غلامی در کلی در بوریس واقع شد،
و این مجتری که بم گذاری شده بود توسط طالبا آمد در یک چی مسجد که در عین زمان مدرسه بود، در حدود 45 جلد قرآن در گرفت که ورقای از این ساعتها در فضا یعنی بازی میکرد، شمال میپراند و چند نفر طالب، چند نفر طالبی که درس میخواند و چقدر کتاب های تفسیر در گرفت. آیا این روش روش اسلامی است؟ آیا در این باره شما کدام امو اگر خاطره اگر میخواییم که دقیق بفاید؟ من میگم وقت کم است استادی گل، امی تو مختصر چی امی سوال های شما تکمیل شد سبدم اینجا سب. خب یک ذره مانده اگه باشه بفر. تکمیل شده درست است بفرمایید. اگر امیالی که شما میگین امریکا امی پولی که برای طالبان میرسه پولی کجاست؟ و عربستان پول میته، اسلحه اسرائیل میته و خب میدان تعلیم و پاکستان است. و یکی شما میگن که امریکا دهی سعیسه نداره، امریکا تمام نقاط و درجه حرکت از اینا را میفهمه، توسط بالون خود خبر داره که در کجا چی است و تمام این موترهایی که چقدر صد اراده موتر از عربستان برای طالبا آمد، ای از کجا بر چی آمد، پول که آمد تمامش روش اسناد است. یکی در روی فرضیت صحبت میکنه اما این تمامش اسنادش. آیا برادر مجاهد ما گفته میتونه اگر اینای پول عربستان نباشه و نیست و ای از پول که اینا جنگ میکنه این سلاس کجا بر از اینا؟ تشکر سه تشکر سه با کفایت کد سه بخیرم با مجاهد سه بفرمان سه. بله سوال برادر سوال خوب بود، باید جانی خیل در پکتیا، در پکتیا جانی خیل اسمشانه بود. جانی خیل باید پاسخ ها رو چنین بگیم که آیت ها رو که فرمودن که مسلمان اگر مسلمان بکش جایز نیست یا مسلمی شریف عزیز هست اگر مسلمان مسلمان رو دشنام داد حرام است و اگر کشت کفر است. این در حالت هایی هست که مسلمان من حیث مسلمان اگر خیست یک مسلمان دیگر کشت این واقعه درست هست، آیت ها درست هست و مدولات شام درست هست. ولی اون ما هرگز مسلمان در خدای نکرده و قصد نکشته هست. اولا در آیت شریف که قتل مسلمان حرام شده قتل قصدی را گفته. در سه و خطا اگر کدام اشتباهات در حالت جنگی صورت میگیره او از این حکم مستثنا است. کشتن مسلمان ناجایز است. ما کی مسلمان را کشته؟ اگر شما میگیم که عسکر و پولیس و کسای حکومتی که در رکاب آمریکا جنگ میکنن آنها کشتن شوند، آنها مجرده که با حمایت آمریکا و اسلحه را بندارن معاش آنها را گرفت سب استاد شد از اسلام بودن خود مبرا شد، خودشان از مطایره اسلام خود کشیدن و باز کشتنشان جایز حتی واجب است باید کشته شود. این دلایل ما اینجا داریم ولی برنامه شاید به گنجایش از دیره نداشته باشیم این وقتی فکر ما جزیات بیشتر بدیم. این واقعیت از خداوند جل جلاله می فرماید اگر کسی از مسلمان ها از کافر ها حمایت کرد حکم از این مسلمان مثل از مکافر است، یعنی کشتنش، اسیر کردنش، گرفتنش و مجازات کردنش مثل کافر است، مثل معامله باید شود که امر کافر میشه. ای حکم اسلام است و ای در جهاد هست که ما باید از اون برادرهایی که خود را مسلمان میگن در رکاب کفر افتاده هستند از آنها باید اعتراض بکنیم که چرا چنین میگن که مرگ خود را جایز میسازه. و انفجار جانخیل و جاهای دیگر اگر انجام شده باشه انفجارات طبعا مواد انفجار گاهی وقت اگر روی کدام تخطی تخنیکی یا کدام حادثه یا کدام تصادم اگر انفجار به اختیار صورت گرفته باشه همچو قسمت شما گفتین ایره ما فراموش کردم این واقعه در کجاست در کدام سال کدام تاریخ شده و اگر صورت هم بگیره این طبیعی است که یک مدرسه و مسجد کسی عدد قرار نمیده خود ما غالب است خود ما در مدرسه زندگی کردیم در مدرسه در مسجد نماز میخوانیم اون که بازدای ما بالای مسجد و مدرسه که تعمل نمیکنه. اگر که واقع رخ داده باشه اون طبیعی است که یا کدام حادثه تخنیکی بوده یا کدام تصادم صورت گرفته و کدام غلطی صورت گرفته که در جمله سهو و سهو طبعا در جنگ صورت میگیره و
او معاف هم است و بعد از او قدر ارتکابی گناهی کبیره نیست که شما تصور میکنید. گفتن کل دوله میشه طرف امریکا و عربستان و پاکستان. این ما بارها رد کردیم، باز هم داریم که ادعای غلط است. هیچ اسناد وجود نداره. امریکا دشمن ما، کشورهای دیگر همه قدر مقتدر نیستن که علیه امریکا استادگی بکنن و ما پول بکنن. هر کسی اگر بگوید درست نیست، واقعیت نیست، نمیخوایم بسیار سایی بپیچیم. بله، سلام علیکم. بله، خطاب صاحب سلام علیکم. و علیکم سلام. خطاب صاحب سلام علیکم. بعد از سلام برای شما و برای مجاهد صاحب تقدیم می‌دارم. من در قدم اول یک سوال دارم از مجاهد صاحب. اگر احتمالاً یک برادر پیشاوری از پیشاور میاد در جهاد افغانستان در مقابل اشغالگران غربی و غلامانشان می‌جنگند، چه تفاوت داره؟ چه مشکلات داره؟ چون امروز 100 سال پیش اینمی انگلیس ها آمدند وطن ما را نصف کردن، حالا میان دوباره باز مقابل می انگلیس ها می جنگن. اینمی نظر از اونا را می خواهم. تشکر. بله، شنیدید. بله، سوال خوب من درست نمی دارم. سوال اگر مسلمان ها اگر بیان در علیه کفر در جهاد قیم شوانی جایز است، ممنونی در زمان جهاد علیه جهاد شوروی اگر شما بیاد داشته باشیم از همه ممالک اسلامی افراد آمدن در جهاد سهیم شدن جهاد کردن، این کدام ممنوعیت شرعی وجود ندارد. ولی اکنون چنین نیست، هیچ کس هم با ما همکار و همراه نیست. عملت ما کسی نمیدونیم که از کدام مملکت به شمول پشاور و جای دیگر همراه ما آمده باشه و جهاد ما کدام افراد رو نمیبینیم، نیاز هم نمیبینیم، چون جهادی ما جهادی چیکی هست، افراد ما پوره هست، در هر جای سیاست و مواظبت بالا ضرورت است که خود افغان ها این کار کرده میتونن. اگر کسی دیگه بیایی جا چنین اعمال رو بتانن نمیتونم امور رو پیش ببرن و نه هم لازم است ما به مناسب رو میبینیم به شرایط کنیم. بله، سلام علیکم. و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. سنگه اندی والا جوری پا خیر خیر جلال رحم داتا سلامونه و محترم مجاهد سلطان و جهان مننه الله جا جده که داغ دمینه منگ تا برابره لمجه وقت کم در خطاعت مبارک جاخر که برابر سلنه کمرگ مجاهد سنه دا پسنه کوش پا جی لند و روزو که جی لوگر ولایت مرکز منده جی مجاهدون اسلامی مارد و حلقه و روز پا روز را تنگی و دا ولایت لوگر خاص پجاره می مشرک کرده پا جیر محمد آغا و رسوالی او له بده مرغه خطاعت پرون دیگه او دا تیر دیگه دو دری سلور مکتبونو دغه جگه سوی دی او د حکومت مخالف مخبل حکومت او دا بالی خلاصی دا پڑا پا طالبان بانجا چی که دغه باره که مجایی که سرگ وضاحت وقتی دغه غندن مندن پیسا مانی دغه باره که دا خلق دلون سفا چی دغه باره که اعلامه ورکی نو دفاع کرلا او دیرم هنه دا مام واوری دا خبر. بله، دا سیو سوالی و کسه؟ او بله، دا سوال سم سوال دا ورور تبایدوه چه کنه دستون دا مو خبر شوی ولی سیمی تا حیاتان از توی شویدی چه دا مسئله حل که اصلا که معلومی که دا سیمه که دا مسئله که پیخ سوی دا کمه سیمهی دا سیم دا پیخ سوی دا دی سیمی دا خان کتر منزو نتیگه مشکلات دیک سویدی دینو مکاتبو تا دا بندی دو خبر سوی ولی مو گره مشرف آگا و مسئولینو دا قضیز دا پوست کرن لازت کرن سیمی تای مسئولین میگه اینا نو سبات دا مسئله در حال سی تو رو تا متوجه دین شالا مونا وارد سی چیری هم تعلیمی داری هم متوقف سی یا ودرگی ولی یو شایستا که کل کل سیمایی دا فرزتون راو پاریگی مثلا تو وقت مطل داگا لوگر که تو زرون خواهد که دید دوسو امریکان داغل و دوسی پر یک پنامه داخلی سفارتیان داغل دید دیگو که یو مسجد نرولی و کورون ایو نرولی تجار ورک او سراب دارتی که جنوجو که مدارس تا هم که هو بسی و آمده دو سیده چه بسی می خلق راپورت سی و امو مستب نسید بنده وی اغا جی که مخبله و آمده دو زرمون خواه که مسجد تعام خلق ولار و کلیوار و راوزلی و کلی چه مسجد دولی سن مسجد نره داره طول بده او غد میرسی طول مکاتی که بنده وی زرمون خواه یعنی اسی مید خلق و فشار وازد دام خلق سر مونگا مشکل از زیوان که دلی نسو مشکلات تری سو کنار کر کو حیاتان سیمی تجین شاید مکتبون سنز به هر سی چیزی در مقنا وارس مکتبون متوافق. بله، سلام علیکم. سلام علیکم خطاب صاحب. سلام علیکم. و علیکم سلام. خدمت مجاهد صاحب سلام احترامات تقدیم میکنم. یک دو سوال داشتم از مجاهد صاحب. بفرم. هفته گذشته سازا صاحب درباره تاریخ ترکیه گپ زدن.
که در ترکیه مصطفی آتاتورک بسیار خیانت کلان کرده، تقریبا 400 مسلمان 400 ملا را کشتک، و دیگه ای که ملا را که کشت است در ایجه تا آزان هم تغییر داد و دیگه مسائل هم پیش برد. حالا تا رجب اردوغان که آمده بسیار تغییراتی آوردک، مثلا نظم ترتیب اسلام پیش آورده و تمام طفلای خورده که کلان شدن 12 را پاس کردن، برشان گفته که اگر که شما مسلمان هستین باید از حفظ قرآن شروع کنید و بعد از حفظ قرآن که خلاص شد شما میتونید که علوم پانتونتان شروع کنید و دیگر مسائل دیگر. و امروز من نمیفهم که آیا امید از رجب طیب اردوغان مجایس تقلید میکنن یا نمیکنن. امروز طیب اردوغان بسیار یک شخص سالی است که حتی مردم از 65 سالگی به 600 دلار تقاعد ارجاع دادن و مملکت خود آباد ساخته و ترقی را همی لجبوشی ویا را از بین نبرده، وطن و مسلمان ها را تقویه داده، حجاب تقویه داده. و در این زمان چطور کنیم ما؟ و هم سوال دیگه ما ایست که اگر امریکا شما را بگذاره و خود لیلا بده، ایش روسیه و چین و ایران و پاکستان چطور میشه قصهش؟ می خدمت شما تقدیم کنم. خداحافظ شما. بله شنیدین؟ بله برادر. و علیکم السلام. شما علیکم السلام. میگم در مورد ترکیه پرسیدم که ما نمیخوایم به مورد چیز بگم، چون شما میدانید ترکیه یک کشور دیگر است و ملتش هم ملت جداگانه است. هر اقدامی که در اونجا میشه ارتباط با ما نداره، ولی اقدامات اخیر ترکیه بهتر است شاید با ملتش خیر زیاد برسه، به خاطر که زمین اسازی به خاطر احکام اسلامی شده و شاید هنوز هم پیشروی ها صورت بگیره که مردم ترکیه طبق معتقدات خود صاحب یک نظام و زندگی شوند، آرام در چوکات اسلامی زندگی کنی، برای مردمشان خوشبختی است. اما وجه است که مردم هم از دوان حمایت کرده، ولی ارتباط زیاد با ما نداره، چون ما درگیر مسائل خود هستیم، نمیپیچیم با مسائل. بله گفتن اگر آمریکایی ها براین روسیه و چین و فلان چطور میشه؟ آمریکایی ها خود تجاوز کردن، نظامی های خود را آوردن، با ما درگیر جنگ هستن. طبیعی است که آنها براین دیگران شاید عبرت گرفته باشن، کسی باز با جنگ با ما دل خوش نخواهد کردن که بیان جنگ کنن، ولی اگر همکاری بکنن و با ما در تجارت ما سهیم شوند، مسائل برق و گاز و مسائل اقتصادی یا ترانزیت با ما همکار شوند، ما شما نیازمندی داریم به همه کشورها، همه کشورهای تو نزدیک باید هم مفاهمه داشته باشیم، هم روابط داشته باشیم به خیر ملت ما، به شرطی از اینکه استقلال محیط باشه و مسائل داخلی ما کسی دست نزنه. بله سلام علیکم. السلام علیکم. خسته نباشید محترم. خوب هستین تیمورشاه جان؟ با خوش آمدید. زنده باشید. زبیلا خانم مجاهد سلام برسه. زبیلا خانم مجاهد نام خدا بسیار تیار هستن، بر هر چیز جواب دارن، حتی برای قرآن هم دلیل میگن. خوب که مردم چشم دارن، گوش دارن، میبینن تلویزیون ها را، برنامه ها را میبینن که چقدر مردم بیگناه هم تلف شده. خب جنگ است، ولی اگر میره بگوین که در جنگ است کشته میشه، ولی خدا ما رو ببخشه، ولی که آدم دروغ بگه کنه دیگه هم در گردن انسان مثلا. ولی به هر صورت ما از آقای زبلای امید متواتر گفته میدن حکومت اسلامی، شریعت اسلامی، ملاها و مولوی های ما کرچه فیصله کردن، همه تو یک حکومت می باشه. آقای زبیبلای مجاهد به تکنولوژی و ساینس و طب و طبابت و داکتری اینا مولوی صاحبا هم عقیده دارن. امروز دنیا همیال آقای زبیبلای مجاهد با شما صحبت میکنن در تیوی. اگر امریکا بخواه این همیال پن پایتش کده میدانه که از کدا از کدام قریه گرد زده میدانه، ولی کچه نمیکنه او رو خود آقای زبیبلای مجاهد میفهمه. ولی یک موضوع دیگه هم مدنا سوال میکنم که همیال تاجایی که دیده میشه در دنیا، امریکا با قطر با طالبان داخل مذاکره هست، اگر زبیبلای مجاهد تمی وعده رو بده دمی تلویزیون با امریکا طرف نمیشه و بدون از اینکه قوای نظامی افغانستان، امریکا تا زمانی که در افغانستان اینا می جنگن، اگر امیر تانستن
و یا اگر رهبرایشان قبول کردن که بیست های نظامی امریکا را قبول کنن و برای زنا ترا بتن و اینا را شامل قدرت کنن، اگر همه طور شد باز در بیلای مجاهد بازم در تلویزیون شما خواهد آمد اعتراف کرد که من اشتباه کردیم. این میره میخواستم جالب است مجاهد سه بله سوال دومیشان شما کم باز تشریح کنن، ولی شما شنیدم صداشان کمی به ما درست نمیرسید، دوستان نتونستم بگم سوال دومشان اولش جواب بتین باز من میگم بله. بله اولش من گفتم اگر در مقابل ساینس و پیشرفت های مسائل ساینسی و علمی شما چه نظر دارید، باید بگم که ساینس و علوم طبیعی و علوم معاصر یکی از ضرورت های هر جامعه است. ما نمیتونیم مسائل علمی کنونی و عصر کنونی در منطقه کنیم، هیچ کسی می تصور ندارد. البته اگر ما میگیم نظام اسلامی ساخته میشه، نظام به خود یک تعریف داره که اسلام به اون اصول وارد کرده، ولی زندگی مردم باید طبق همو تصورهای معاصر پیش بره. در طب ما ضرورت به پیشرفت های ساینسی داریم، همچنین به تکنولوژی داریم، به تجارت داریم، به زندگی خود داریم و این همه هم میدانند و هم میپذیرند و این کسی مشکلی نداره، ولی هر پیشرفت باید طبق اصول اسلامی ساخته شود و برای مردم خود تثبیت شود که هم مردم حساسیت نشان ندن و هم مطلوب ساینسی که مطلبش خدمت به مردم است امو برآورده شود و خیر به جامعه است. سوال دومی از اونای تربوت صاحب کمی علی امریکا در قطر با نماینده های طالبات در تماس هستند، شاید همی بیسای نظامی رو بپذیرن، کلی چیزا رو شما درگرد میگین که کارا صورت نخواد گرفت، ما تا آخری و وقتی اینا در افغانستان باشن جهاد میکنیم، شما تعهد میکنین اگه او یک روزی دیدین که شما رو در حکومت شامل ساخت بیسای نظامی رو طالب قبول کرد اما چیزا رو پذیرفت، دیگه شما تعهد میکنین که در این تلویزیون دیگه صدای شما شنیده نشوه برای اینکه خدا نخواسته دروغ گفتین به مردم؟ باید بگم که آمریکا خو با ما مستقیما در صحبت نیست و قطر کشور دیگر است، آمریکا کشور دیگر یا باید با خود هم بسته نبازیم. ما قطر یکی کشوری سامی از ما روابط خوب داره. نه میگه نماینده طالبان در قطر دفتر داره نیست بوره عدفشان بله نماینده ما دفتر داره، ما به اونجا پیمان جا داده شده فرصت داره در بخش فعالیت های سیاسی در قطر. البته آمریکا خط شمایده است، ما میگن با ما در آمریکایی ها درگیر جنگ است، ما ما رو میکشن و ما علیه آنها قیام کردیم و آنها را نمیگذاریم. پس این را با هم بسته کردن یا این را باز به این گفتن که ما با آنها چیزی نخواهد میکنم که ما با پول دادن یا ما حکومت دادن ما چیزی نخواهد میکنم، درست نیست. انتقال ما که در اصلا شناخته نشود، آزادی ما به حفظ نشود و نظام اسلامی ما برپا نشود کشور، ما با این چیزی دیگر میکنم مرزم بکنم مجبور از بپذیر تمام شود. منظور از این یک چیزی بود که تفهیم نشد، اینطور منظور از این ای بود که در قطر امریکا با اونا نشستن چیزایی که شما میگین در عقب پرده با طالبان با نماینده های طالبان در قطر در دفتر تفهیم امریکا روان است که شما رو در حکومت رام میتیم جایم خواد داشتین، فرض کنین یک پنج وزیر طالب در حکومت باشه و فرض کنین بیسای نظامی ما رو بپذیرین دیگه جنگ قطع کنین، یک تفاهم میانی از اونا با امی داشتن این بیسای نظامی که شما رد میکنین، طالبان و نماینده طالبان در قطر که منفذ تفهیم با خارجی ها امونجا هست، حوالا میکنین که در قطر نماینده واقعی طالب نشسته با اونا صحبت میکنه، یعنی او تو اگه اگه شوار شما چی خواد گفتین؟ میگه ما خبر داریم این توال نشده اگر همچنین یک چیزی میشد خب امریکایی ها اینجا خود را مانده نمیکردن، جنرال های خود را ناکام و کامیاب نمیکردن، به استراتژی نیازمندی نمیبود، همچنین یک توافق باید صورت میگرفت اگر میشد. توال چیزی نشده، امریکایی ها حاضر نیستن توال با ما مستقیما وارد گفتگو شود، مسائل از طریق گفتگو حل بکنن. اگر هر کد ما در مسائل داخلی افغانستان با امریکایی ها نه ما مشوره میکنیم نه از آنها مشوره میگیریم نه نیاز داریم که از آنها بخواهیم که با ما چند تا بودارد یک انتباه دیگه است که زیادتر ما میشنوم این طرف که برای طالب یک فرزند پنج وزارت بگوی از شما باشه، یا فرض کنیم آقای حکمتیار
یک مشوره داده بود، یک پیشنهاد که یک چند ولایت به شما سپرده شود. این چیزها را در مطبوعات ما میشنویم، آوازه ها بری است که عقب از ما امریکا افتاده. آیا با همین چند وزارت و یا یک چند ولایت به شما داده شود که منطقه امن فرزن اسمش گذاشتن، به او راضی میشین شما صاحب؟ اگر این کارها واقعا می بود پشت سر از یک کدام سوال پیش می بودن، این را شاید عملی می دیدیم، ولی نیست. اول ما این را نمی پذیریم، اول همه ولایت های ما، همه کشور ما مرتبط با ما است. از این کس ما نمی خواهیم که چند ولایت با ما بتر. شما در راپور ها شنیدین که 70% در خاک افغانستان هم کنون ما کنترول داریم، از این قدر بیشتر هم داریم، ولی به اون راپور های بین المللی اگر ما اتکا بکنیم بازم 70% خاک کشور در تسلط ما، پس چند ولایت ما چی کنم؟ یک دیگر به معنای تجزیه و تقسیم کشور است که ما هرگز نمیپذیریم. ما در بدخشان هم مجاهدین داریم، در کندوز هم داریم، در فاریاب هم داریم، در فراه و غور و نیمروز و همطور ننګرهار و پکتیا و پکتیکا و خوست و کندهار و هلمند هم داریم، کدام اجیر ما تقسیم کرده میکنم؟ این تصور درست نیست. یک دوم، این هم سوال درست نیست که ما از چند تا وزارتخانه داده شوه باز ما اشغال به مصورت دیگر خود بپذیریم. نه، ما در مسائل داخلی افغانستان هرگز فیصله آمریکایی ها را نمیپذیریم و نه هم با آمریکایی ها در مورد حکومتداری افغانستان ما صحبت میکنیم، چون مسئله افغانی است، مسئله داخل کشوری ما سیر نمیخوایم. مجاهد صاحب، یک سوالی عمده اینجا فکر خود ما خطور هر وقت میکنه که یعنی شما مکرر از امریکا میخواین که با شما مذاکره کنه و واقعیت امر عمومی است که کلکار امریکا است، امریکا افغانستان اشغال کرده، کرزای مرزای و چند نفر دیگه را خود از اونا آوردن در تخت و تاج نشانده، ماش مدد میته، اولادای ناتو ما میتونم بگویم اونا را، یعنی تقاضای شما بر حق است، مگر چرا همیتو یک تفهیم صورت نمیخوای بگیره؟ امریکا نمیخوای با می تقاضای شما که با یک میز با شما بنشینه و در طرف معامله مسئله را از امو بیخ و بنیاد حل و فصل بسازه که شما هم یک جهت هستین، اونا هم یک جهت هستن، ایدگاه صاحب خاص و خاشاکی هستن که اونا آوردن. اینمی رمز چرا صاحب امریکا نمیخواین در قطر ببخشین، در عربستان سعودی ملا را جمع میکنن، در کابل زیر خیمه ملا را میاره، فرزن آوازی متارکه را صاحب مندازه، حکومت افغانستان میگه که صلح کنین و صاحب یا او را پیمایی از المن تا کابل، این چیزا را اینه ای طرف طرف صاحب از صلح گپ میزنه مگر جایی که باید صلح صورت بگیره او را نمیکنه. در اینجا چی معنا را شما میبینین؟ اگر توتیه اسمش را بگذارین، چرا همه توی کار صورت نمیگیره که بسیار ساده شاید در چند روز علو فصل شده؟ واقعا به گفته شما اگر امریکایی ها می واقعیت درک بکنن مسئله بسیار آسان و زودتر حل میشه، در مورد امریکایی ها زودتر حل میشه، ولی اگر که نمیخواین یا چرا حاضر نمیشن به چنین کار، تصور ما هست که آنها میخواین اول خود را از مسئولیت جنگ افغانستان بکشن، جنگ افغانستان یک مسئله داخلی بنامن و مسئولیت ها و جبی جنایت رخ داده و زیان های رسیده از این سبک دوشی بکنن. یک دوم، یکی اما نظام را که امریکا آورده با پرسنلی که تربیت یافته بعد از امریکا تربیت شده و اینجا مسلط است، میخوان آنها را همه جا نگه بدارن، اما نظام را به اون نویت نگاه بدارن. ما را فقط دعوت بتن که ما مدغم شدیم در اون سیستم و نظامی که آنها برای ما ساختن. پس اهداف امریکا هم به جا آورده میشه که آمدن نظام را به ما ساختن، آرام کردن افغانستان را، و در اون شایدی هم ملحوظ باشه که نظامی هاشان هم باید ایجا پذیرفت بشن که باید باشه. این تا حال تقاضا دارند، ولی ما با بشاری ما میاد که امریکایی ها یک ملت دیگر هستند، آنها تجاوز کردند. اگر میخواین مثلا از رای گفتگو حل کنن ما حاضر هستیم، ولی به شرط که مستقیما با ما باشه و همه هم مسائلی که امریکایی است با افغان ها مشکل دارن امور حل بکنن. مثلا تشویش دارن از خاک افغانستان گیر با ما مطرح بسازن، تضمین ها را به وجود بیارن که ما با آنها هیچ نوع تشویش به خلق نمیکنیم، نمیخوایم ضرر برسانیم، نمیخوایم با آنها زیان برسانیم. اگر در مسائل سیاسی باشد، مسائل دیپلماتیک باشد، مسائل اقتصادی و تجارتی باشد، همه سرش بحث صورت میگیره، ولی اگر مثلا مسئله نظامی باشه که در نظامیانشون باشد، اجوارش باشد، سیستمشان اینجا حاکم باشد، افراد را که گماشتن آنها اینجا با ما تعمیل شده باشد، این مسائل که افغانستان مردم افغانستان به این حساسیت دارد،
و غیر ما نمیپذیر. سوال را که آمریکایی‌ها آمده نیستن، شاید امیدشانی است که ما زیر فشار خواهد آمدیم، تسلیم خواهد شدیم و سلاح را به زمین خواهد گذاشتیم، چون آنها عادت کردن به سال یک کس حتما باید بره کابل تسلیم شود. آنها شاید ما را هم تصور کرده باشند، ولی خواب غلط است و این تصور غلط است. یک چیز دیگه، یک انتباه دیگه هم هست. اول خواب مستقیم با شما که بینشینه، شما میگن از اینجا برای اینو نمیفهم بیس نظامی رو هم قبول نمیکنیم، سر نباشمی دارین با امریکا و وره نمیپذیرین، شاید نخواه که مستقیم برای از اونا نیبگوین. و از جانب یک تحلیل هم همی هست که امریکا میخواه که جنگ دوام کنه و از لحاظ مادی هم به نقص از اونا نیست، چون از این مواد مخدر و دیگه و دیگه بسیار عاید داره که میتونه تا 50 سال هم جنگ کنه، پول افغانستان پس بالای افغانستان مصرف میکنه. اگر فرض کنیم ذخایر طبی افغانستان به دستشان بفته، مسئله چند تریلیون دلار است که او سب میتونه 200 سال هم با طالبان در جنگ قرار بگیره. و از همه مهمی که دیگه آمریکایی نمیمره تا طیارار هم بی پیلوت پرواز میته. امی خود امی چند نفر بیچاری که از خاطر یک $200-300 استخدام میشه و در برابر طالب در جنگ قرار میگیره و همونجا هم افغان ها دول و نغاری که چرا افغان خودت طالب میکوشه و طالب این سوالات همه طور بود. در اینجا در این معامله امریکا هم از لحاظ جانی و هم از لحاظ مادی تو در ضرر قرار نمیگیره، بنان و اهداف خود تعقیب میکنه و سب امیره میخواه که طالب بگه که نه. دیگه وام میگه اون طالب نمیخواه که مذاکره کنه با حکومت ما، امی اشتها را بیشتر میکند. امی تو یک چیز نخواد بود به نظر شما؟ ما چقدر تحلیل داریم از وضعیت آمریکایی ها اکنون بسیار به تکلیف هستیم در افغانستان، این رو باید درک بکنیم. هم از لحاظ اقتصادی شما آگاهی دارم که پارلمان آمریکا بودجه جنگی سالانه آنها را تایید نکرده، البته 48 میلیارد دلار مصرف یک ساله جنگیشان میشه، او را تا حالا تایید نکرده و او را مشروط ساخته به اینکه استراتژی ترامپ باید یک نتیجه بده و نتیجه با پارلمان و سنا و مردم امریکا شریک ساخته شد و بعد شاید آنها بودجه را قبول بکنه، ولی تا حالا آنها نتوانستن که جنرالایشان یک خبر خوش با آنها بده که یعنی پیشتمی صورت گفته استراتژی ترامپ کامیاب شده و موبودیگر باشن منظور کنه. این خودش یک وضعیت را نشان میده که امریکایی ها بسیار در مشکلات داخلی هم مواجه هستند. اکثریت ملت امریکا هم نمیخوان که جنگ دوام بکنه. شما میشنوید که جنگ طولانترین جنگ تاریخ در تاریخ امریکا هست. برشان هم ننگ هست، برشان هم شرم هست که نمیتونن جنگ ببرن یا قطع بکنن. باید در موردش تصمیم بگیرد. حالی شاید نبیرم، شما شاید از روی تر بود بعضی رسانه ها شنیده باشید که ترامپ همواره بسیار پریشان است که چرا وضعیت افغانستان بهبود نیافته و باید استراتژی را بازنگری بکنند. این خودش وضعیت وخی میره با امریکایی ها نشان میده آنها نمیتونند نقدر مصارف گذافی را از نقدر جای دور در حالت جنگی دوام بتن. ما مطمئن هستیم باید ما افغان ها متوجه مسائل ملی و مسائل استقلال خود شد. انشاءالله ما ایره آرزو داریم و ایره امید داریم به نصرت خداوند که امریکایی های جنگ را پیش برده نمیتونن. ثروت هایی که آنها تصور کرده بودن آنها هم آن ثروت ها هم آسان نیست که از زیر زمین کشیده شد و برده شد و او هم نیاز به یک نظام داره، نیاز به سرمایه گذاری داره، نیاز بسیار یک جای خوبونم قطع شد. دوستان عزیز بسیار زیاد تشکر میخواستم، خدافیزی کنم در این موقع. امو پروگرام بعدی در پیش است، ما از همه تا نسار امتنان دارم، لاینای ما مشغول است، همه از او فضل خدا تلویزیون پیام افغان به شکل جهانی در شرق میانه و اروپا افغانستان در در و دیوار افغانستان از طریق شبکه هارت برد پخش میشه در امریکا و کانادا و استرالیا، طوری که شما میبینین فراوان بیننده داره و روز به روز تعداد بینندگان تلویزیون پیام افغان بیشتر میشه و آماری که من میگیرم در لیست بالای خود از لحاظ برنامه های لایو قرار داره.
من از اونا تشکر میکنم و ما از مجاهد صاحب بخیر برگشتن. مجاهد صاحب بسیار زیاد تشکر لطف کردین آمدین، ما میخواستم خدافیزی کنم، به هر حال در وقت خوب قطع شد که ما در حال خدافیزی بودیم و باز انشاءالله در آینده اگر ضرورت شد باز آقای مومن صاحب از تکلیف میتیم که تشکر شما هم و شنونده های شما که حوصله کردین ما و با ما فرصت دادیم تا صدای ما به ملت برسه. سلامت باشید. یکی دمی آخر همی آقای امیرخان متقی میگه زخمی شده دمی جنگ های غزنی وقت داره سه؟ نه نه پا ما خیلی خبرو جان بیا بسر غیگی. سلامت باشید دوستان عزیز، بسنده میشم، بسیار زیاد تشکر. برنامه جالب بود، اتفاقا هم پرسش ها بجا بود و عقلانه مطرح شد به نظر ما، و هم آقای مجاهد الان چیزی که اونا پالیسیشان است به نظر ما باعث یک بیننده یا شنونده که هم گوینده تلویزیون و مادریتر همی پروگرام استم و هم باعث یک شخصی که میشنوم گفته بعضی همون دکاندار های که زیاد دکانداری میکرد باز میگفت چشم ما طول است، ولی گوش ما طول شده، وزن گپ یک نفره یا کسی که تلفون میزنه که هدفی از او چی هستم و تانه و تانه باز هم میشناسیم، یک شخصی که دلش چیزی است و دهنش چیزی است و را هم مالی پای میبریم و سوال صادقانه و وطن دوستانه را هم پای میبریم. یک نفر گفته برادرای زاری ما که خام پرتم میکنه او را هم میدانیم. دیگه کما که چند سبه از این فلتر ابتدایات بیرون شدیم، ما تا جایی که دیدم این پروگرام بسیار خوب بود، یعنی اگر ترتیب شود طوری که یکی از دوستان میره بنی کردن خوب است که روی روی با کسایی که شما از او گله دارین یک طرف معامله به کلی از لحاظ مطبوعاتی در تاریکی قرار داره، هیچ نمیشنوین که اونا هدفشان چیز چرا. خب چی میگه، حق شرعی ما مردم است که هر دو طرف بدانیم. امروز رسانه های افغانستان به می صد تلویزیون و که نمیدانم رسانه ها در اونجا نه صدای طالب میشنوین نه حرف طالب میشنوین. امریکایی ها بیشتر در سطح جهانی بالای طالب صحبت میکنه، مگر افغان نظر طالب هیچ وقت نخواسته. یگانه سکوتی که شکستانده این تلویزیون پیام افغان است، یک تلویزیون مفلس چی میگم، مگر بسیار با غیرت با شهامت با جرأت میگم بیاین هر کس سوال میکنه از امید طالب خود سوال کنه، از یک نفر دیگه اگر ارزو داره صحبت کنه ما اجازه میتونم. امید تلفن بسیار یک مقدس تلفن است، از اینجا صدای خودت صدای او صدایی اما پخش میشه، در اینجا خدا نیست، دروغ نیست، دوزادوزی نیست، حق و حقیقت ما میگی. به اول لحاظ ما بسیار خرسند استم که از امی تریبیون، از امی پروگراما، از تلویزیون پیام افغان بهترین چیزا رو شما میشنوین صادقانه در قبال مسائل افغانستان. تاسیاری و پخدای سپار و پا مخی خدای خدای پامان.